جوړ بخیر ملګرو، فضل الله ما دا پودکاست سیریز ما دریم پودکاست ده. په دې پودکاست کې چې څوک ما سره هوست ده، جالب شیدا ده چې زه راغلم دلته، ما امکانات هم د دوی استعمالومه او په انټلیکچوال لحاظ باندې هوست زه یم. البته پښتنې و ډېرې د دې څخه کیږي، خبرې به دوی ډېر کوي، خو دا چې د دوی امکانات استعمالومه نو هوست په هغې لحاظ باندې دوی راځي. دا ډېر ویل نون انسان ده، تاسو کېدای شي ډېر زیات ځایانو کې لیدلی اوسي. په افغانستان کې څومره چې خیریه نهادونو کې کارونه دي او یا هغې ته ورته نور کوم یو د ریلیف مربوط یا د چاریټي مربوط کارونه دي یا کوم اساسي د دې ولس دپاره چې څوک کار کوي، په هغې کې کچېرې مونږ خلک حسابونو په قطار کې لومړی خلکو کې دی دی. دوی د قمر په نوم یو خیریه نهاد لري، قمر چاریټي لري. په هغې کې مثلا اولنی کار چې دوی ډېر زیات ورته اولیت ورکوي، ایمرجنسي ریسپانس دی یا بیړنی کوم یو حادثې ته یو څه ته ځواب ورکول دي. د هغې پسې مثلا واټر اینڈ سینیټریشن دوی لري، د اوبو رسول او د څاګانو ایستل، دا مسایل پکې دي. سولر انرژي د لمری برېښنا دغې شیانو دپاره کار کوي دوی. یا اورفن سپانسرشپ دی، یا خپل اورفنیج دی، مثلا یو یتیم خانه ده بیل، یو هغه څوک دي چې یتیمان یو څوک په مالي لحاظ باندې سپانسر کوي. دوی بیا د رمضان اسپیشل پروګرامونه لري، هغې پسې د پینډمک کم یو ایمرجنسی ریسپانس ته چې ضرورت دی، دوی په هغه وخت کې ځان رسول افغانستان ته. او د هغې پسې ګفټ بلډ آنلاین د دوی یو بل انیشیټیو دی، او د هغې سره سره د قمر کیر په نوم دوی یو خپل ځانګړی کارډ لري. دا هغه مین اساسي کارونه دي چې دوی پکې اولیت ورکوي، پرایورټي دا ده. د دې باوجود نور ډېر کارونه هم شته. د دوی بل نهاد موږ سره دی قمر انسټیټیوټ، چې په دې کې اولنی درې پلرز دوی لري، مثلا اسلام دی، ساینس دی، ټیکنالوژي ده. د هغې پسې قمر ریسرچ فارم دی. زه بالکل تاسو صحیح کس کړی دی، د رحمت الله نوروز صاحب مبارک خبره کوم. نوروز صاحب خیر راغلی رمنا. دا غي نه مخ کې چې زه پودکاست کې موږ اصلي مسائل ته راشو، زه یو څو خبرې غواړم د پیل چاول باید اودینس ته وایم. مهرباني. چون په دې پودکاست کې زمون تمرکز په یو بحث باندې نه، په یو موضوع موږ نه غږیږو، نو لومړی خبره چې زه غواړم هغه دا کوم چې کچېرې زما د نوروز صاحب سره کوم اختلاف د نظر راځي یا چې راځي، البته کوم یو مهم انټلیکچوالس چې دي، هغه خلک چې لوستي دي، جهان دي، دي هغوی دا شی په هغه رقم باندې نه ریاکټ کوي، نه انکاټر کوي لکه کېدای شي تاسو چې څه رقم وکړي. یعنې زمونږ د اختلاف د نظر د دې معنی نه ده چې زما د نوروز صاحب څخه بدې سي، یا کچېرې دوی ما ته اختلاف د نظر راکوي، د دې معنی دا نه چې دوی زما سره ورانه ده. اختلاف د نظر دی چې دنیا د غیز ته رسوله ده. هغې تاسو هم دې خبرې سره اګری کوئ. د پیل خبرو کې دویمه خبره دا ده چې په ټولنه کې کچېرې موږ متوجه شو چې څومره مثلا پری رینسانس، پوسټ رینسانس په یورپ کې یا په نوره نړۍ کې دغه تغیرات راغلي دي، تقریبا دواړو فورسونو کار کړی دی نورو صاحب. نو البته بیا د هغې بحثونو نه چې د دواړو فورسونو په منځ کې اختلاف راغلی یا شی شوي دي، دواړو ډېره ټیټه مبارزه کړې ده په هر وخت کې. نو اکثریت وخت هغه خلک مایورټی بلل کېږي چې د هغوی خبره ډېر زیات وخت نه اورېدل شوي. او یو دریمه مهمه خبره د پیل خبرو کې ذکر غواړم، زه دلته کوم نهاد نیم لیکلی، زه دلته چا نیم هڅولی. دا زمونږ د خپل منځي بحث دی، خپل منځي پوډکاسټ دی، او زه د کوم بل هدف دپاره نیم راغلی. البته صرف هم دې دپاره چې زمونږ سلیبریټي کلاس چې کوم یو دی، په هغې کې زه دا ښودل غواړم خلکو ته چې دغه رقم خلک هم شته دی زمونږ په سلیبریټیانو کې چې کام کېږي. او د هغې پسې بله ډیره مهمه خبره، ورستۍ خبره، که زه په کوم یو خبره کې مثلا د انحراف نه ډکه خبره کومه، د دې معنی دا نه چې ګنې زه اصلا زه هغسې عقاید لرم، د هغې خبره کېدای شي دای چې زه د خلکو دا سوال یا پوښتنه یا فکر ما تاسو راوړی. خان نورو صاحب، بل به دې ساس خبر وکړو چې دنیا کې څه روان دي، څه کیسې دي فلحال؟ دی اول خو جزاک الله خیر در اتک نه دی چې وخت ورکو دو تراغلی او دا مهمه پوښتنه روړي. حتمن زه خپله توجه یم چې انشاءالله ته به کوم پوښتنې کوي، زه هغه ته ځکه چې واقعیان زه دې پېژنم، مثلا انټرچل کسې حتمن پوښتنې به دې مخې وي. په دنیا کې فی الحال چې څه روان دي، زما په نظر باندې دوه جنگ عمومي روان دي. یو د ډیټا جنگ دی چې څوک د ډیټا کنټرول ډېر ولري، چې بنیاد د هغه ډیټا باندې بیا فیصلې وکړي د خلکو ژوند باره کې. او دویم جنگ د اکنامک جنگ دی چې څنګه اکانومي او سپلای چین کنټرول کړي. نو اوسه پورې دغه جنگ ګټونکي فی الحال چاینا دی. د هم د ډیټا په لحاظ باندې تاسو خبر شوئ چې فیسبوک ډیکلاین کړی وو، په شمول کې تقریبا 40 بلین ډالرز تاوان یې وکړو په سټاک مارکیټ کې، ځکه چې خلک ټیک ټاک ته روان دي. او چې کله یو کس ټیک ټاک کې ویډیوز ګوري، نو هغوی مکمل د پرسنالټیز ډیسیژن ټول اخیستی شي. د نوم چومسکي کوم کتاب چې دی، د کنسټرکشن آف کانسنس، هغه کې د ډېر واضح ویلي چې ډیټا بیس ډیسیژن څومره میډیا اخیستلی شي، څومره خلکو ژوند شیپ کولی شي. نن تا بحث د دوو فورسز وکړو چې لیفټ او د رایټ فورسز وکړو.
پہ اسلام کے نہ لیفٹ فورس تو نہ رائٹ فورس تو دے اسلام نہ سنٹرل دے اسلام اسلام دے لیفٹ اور رائٹ دوڑ ایکسٹریم بحثنا اخلی کا غرب کی دی کہ لیفٹ ونگ دیو رائٹ ونگ دیو دوی پیپل سر وہی سر ٹکئی کہ یو پہ دولت وخلی سیٹوں نے بیا کم بھی پارلیمنٹ سسٹم کے نو اسلام کی بیا سسٹم نش اسلام مکمل جدا سسٹم دے چھ پغانے کولے شو من کلا بیا بحث کو لیکن زچ فی الحال گورم پہ دنیا کے چکم شی روان دے اگے اکنامیکل او اے آئی سانکیو سرا دے دے ڈیٹا جنگ روان دے سوک بیزر کنٹرول دے خلق بے ڈیٹا روان دے بالکل دیو شبل جز تاس تے لگن کوئل والا ما مخکم دے ادو تے دو یو بل ڈیر نو انیشیٹو دے جی ڈیر زیاد زوان دے دا غی نوم دے یو لرن اپ نوم باندے دا کی دے شتاس دے بایجوس یا دے بل نوم دے لنڈا دے کم یو دا غن نوم تاس اور دے اینن تقریبا پ مغی ترتیب کار کی البتہ دا دا مسلمانان دے پارا سپیشلائز شوی دے کہ مثلا موس یو وقت ویو چی یو چوک دے دا فلانی پلیٹ فارم نے استعمال ای خو بے تمن خلق تے لار نہ خیو چی دے الٹرناٹیو اس چی دے کنا نو دے دے پارا چی بیخی اگ حالت تے ون رسی کی خبر چی مثلا کہ مسلمانان باندے نور پلیٹ فارمز کے ریسٹرکشنز لگی نو دوی اول نہ دے یو لرن پلیٹ فارم اول نہ اور تے بالکل دیکھیے دا خبر ہم دا چمن دا ایکسکلوسیولی مسلمان دن جو کڑے من ہر چا جو کڑے دے لیکن اسلامک پرنسپل مانی مخدا خبر ہے کہ مهمه دا خدا زما اول سر کے یاد نو تو کلام دا قمر چیریٹی دا خبر ہے کول خری سنٹلی پہن کی یو انسیڈنس شو یو جنی سٹنٹ واخست یو مسلمان جنی چے مثلا ناغه په حجاب کې ننوتل په یونیورسيټي تاغه د بی جے پی کم یو خپل ایکستریم هندو سپریمیسی کم قائد چا وی لري داغ خلق و دخوان چاغ نارنجی مفلر چی او ڈیر زیاد ایکسٹریم نہیں پکے داغ دخوان دے یو ریئیکشن ہم نہ خو البتہ ڈیر زیاد ڈیر مخالف یو رقم دا ریئیکشن سر آگا مخشولا جنہیں حد تانے پر خدا چاغ نہ نوزی پدی برخہ کی ستاسی سسٹینڈ کما قتل ستاسی ریسنٹلی پدی برخہ کی چکم ویڈیو ہوا پدی کے بعد تاسی ہونے وہ کشے ہوا کمنٹوں کی اکثریت وقت چی ددی وطن غم لمڑے ہو جاڑے یا چھ کدے تاسی آگے ویڈیو گانے میں جو کڑی خوچانے دلی دلی ستاسی نظر پاگے برخہ کی چیر جدا ریسنٹلی دا کارو شو دن او ددی بہ فیوچر سے دن مخ کی زدی بی جی پی بارک خبر ہو کہ آر ایس ایس بارک یا اس پہ کلکتہ کی یا پونے کی سروان دی زبے دی خلط جواب ور کما اول چ سوگ ہم دا انتخاب کے چ خپل حالات تو گورم اول دار تو ویا چستا خپل حالات برکت خپل چ کړی دی بے تا چ کړی دی کومرن چ خیر کار کی غسر ضرب کا تو گور چستا سون مائنس کی گی دویم یعنی اس دیوی په الفاظ ته وایم دویم دا مسلمان تعریف نه دی چ خپل جنجالو کی وی او خپل ځان له هیر وزی او آئندہ تے فکر نبی دویم نور امت تے فکر نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بدر پہ غزا کی جنگی گی وگے دے یو حالت کے دے چی خبر نے کم طرف نبغوی دین نکی گی محصرہ دے لیکن سشے ہوئی تشکی گی ما اسلام بے ارز دسی خبور شی چی یو کور چی دے خط رول شو یا غکی با ہم اسلام بی در مسلمان تعریف نہ دے چی اگر محدود دیر من خبل زان تعریفو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ خبلا عربو لیکن کلم عالب لیبریشن یا کمل بحث نہ کڑے چ راضی عربان ډیر مشکلات دی عربان مشکلات کو بیا لاو شو مسلمان بحث کو غد امت بحث کڑے دے قران دی امت بحث کڑے دے نو دلتا ستا مشکلات ستا نه دی د ټول امت مشکلات دی د ټول امت مشکلات دی غوی نه بلکې ستا مشکلات دی او بل حدیث چې مسلمان امت یو اندام ونی دی کې یو بخش د اندام په درد کې وی به ستا ټول اندام په درد کې وی کتے چتے دے مسلمانانو کہ ویگر مسلمان دی کہ روہنگن مسلمانان دی کہ ہندوستان مسلمانان دی کہ بوسنیا مسلمانان دی کہ ہر یو مسلمانان دی تے پروا گیر نہیں تاثر کہ مسلمان یہ نہ ستا پر اسلام کی شک دے او دا مہر وچ دے افغانستان پہ حالت کے مسلمان قربانی ور کڑی دا نن چ افغانستان پہ دی حالت کے دے سو گسل حکومت کی کم مسلمان آرمی راغ افغانان موشن کم مسلمان ترا دیو من بمونو واچول هغه کفر ملکونه دی مسلمان خو چیرته بلی تنه ور کړی که کوم مسلمان ور کړی دی غوی نظامونه کم چې دیموکراسي د لری په بنیاد ولر دی چې کوم دی ما هر مسلمانان حتی پاکستان مسلمانان د پاکستان په دولت په خلاف دی او راځین دی چې پاکستان زې ور کړی امریکا ته سو په افغانستان باندې حمله وکړي په همدې شکل نور زینو باندې څومره مسلمان راځي د خپل دولتونو سره نه دی لیکن ته نشي کولای چې یو اوسط مسلمان چې په هندوستان کې دی په بنگلاديش کې دی په چاینا کې دی دغه هیر کې دی د پاره په مشکلاتو کې امام ورور ته اول دا وایا هغه یې پریدا چې هغه ته د پاره سکرتي تا خپل کړی دی ته فقط د کیبورډ مجاهدی او کیبورډ کې منټونه لیکي عملی میدان کې څه شکل خلاف مخ کې راشه کنه چې کم رونه
دی موضوع باندې بحث کوي. الله دې د غرو کې نراولي. موږ الحمدلله په داخل د افغانستان کې د اسلام خدمت ته لګي او مسلمان خدمت ته او همچن بیرون د افغانستان کې. نو موږ دا حق لر شو ویو که چې د داخل د افغانستان کې یو ستنه کار ونه کوم بیا هم په حیث د مسلمان دا زما حق دی چې د اسلام خلاف باندې څوک کوم خبره کوي یا د مسلمان باندې ظلم کیږي چې په هر ځای کې وي اقان خپل آواز اوچت کړم په بنیاد د هغه حدیث باندې چې په لاسه کنټرول کا دویم کې فتنه ته ګوري په خوله اقلن په زړه باندې نو زما وس سره چې زه خپل آواز اوچت کړم ولې اوچت نه کړم دا آواز باندې وکړم چې ته د خپل وس مطابق وکوه د افغانستان مسلمانان ته وکوه د هندوستان مسلمانان کوه بیا راشه چا باندې ګیله وکوه لیکن دا بې معنا خبرې دا د کیبورډ مجاهدتوب لږ اصلي میدان ته در ووځي لږ د میدان کې ولوبېږي هغه نه پاتې لږ مجاهدتوب کړي فقط کیبورډ ته نر دی کیدی شي انټرنیټ چانه وای فای غسې خپل انټرنیټ په موبایل کې نه لري زه نور مخکې نه ځم اوس راځو د بی جے پی باره کې هندوستان همیشه لپاره داسې نه و د هندوستان یو ځای و چې هر جامع په کې خپل ځان کتو که هغه هندو و مسلمان و که بل و دغه چوکاټ مسلمانانو ته ایښی و مسلمانانو اته سوه کاله په هندوستان باندې حکومت کړی دی زما په نظر باندې دا کافی او شافی وخت دی که یو گروپ وخت لري بل گروپ ته به جوړ تا چې کوم ماینورټی ویلې لیکن نه بهترین پورا کالونی کې مثلا نه بالکل بهترین وخت د هندوستان ورشي خپل د هیستوري په فول د خپل کوم چې د جسټس منیسټر دی هغه ویلې دي زمونږ بهترین وخت مسلمان لاندې وو چې کله برټش راغلل کم سه کم $4 trillion دی پټ کړل او لاړل همدا اوس هم موزیمونه ډک دي لیکن نن موږ دا نه شو ویلی چې ټول هندوان په همدې ډول دي یا ټول هندوستان په همدې ډول دي دوی اکسټریم آر ایس ایس او بی جی پی کوم دولت چې په دی دوی د ګجرات کې چې وشو له همدا مسؤلیت وو نن هم دا د دې لپاره چې وکولی شي خپل ورلډ بینک او خپل سیاست مخکې ویسي لیکن دا هم نه ټول هندوان سره راضي نه دي او که کوم کار دوی کوي دوی کې به هیڅ کوم خیر نه وي نه فقط خپل موږ ته بلکې هغوی ته خپل خیر او نه د دې وخت فیوچر ښکاري لکه هندوستان چې خپل سره کم یعنی د دنیا غټه ډیموکراسي وه په حساب کنه هغوی د خلکو په نوم باندې مثلا غټه ډیموکراسي وه بېته خبره همدا وه چې هلته هم یو ریلیجیس پارټي مثلا اوس حاکم مشورې سنتي یا څومره وخت دوی اوپنلي وایي چې مسلمانان باید قتل شي دا خپله دوی هیپوکریسي د منافقت دی چې هغوی ته ډیموکراسي وایي چې دا کوم وینا کوي لیکن دوی د خپل حالت وګوري کنه همدا کار بلمین په یوګاندا کې کړی دی کوم نتیجې ته ورسېدو ما مای تایسونګ همدا کار کړی دی په همدا کار هټلر نازی ګورنمنټ کړی دی سټارلینګ کړی دی په دې کې نورو کړی دی چیرته نتیجه ورسېدله که غواړي همدا کار بشر اسد کړی دی همدا کار بشر اسد پلار کړی دی په 1991 کې نتیجه چیرته ده دوی هم غواړي خپل هغه هدف جوړ کړي بسم الله مخکې لاړ شي عموماً یعنی بے تو خبر ہمدار چاہیے وہ واد سو پیاوڑے گنی سوشل بیسز بان ڈائیورسٹی دا چاہ کبھی کئی کلچر دا کا سوشل دا بالکل خا په 2012 کې به ته خبره ما مخکینی لغه تر اوړو په 2012 کې مونږ شي ایکسپیکټ کولای شو ریسنتلی څومره ما ولستل یا څومره راپورونه یو خو سپیس ټوریزم ماګز شروع کیږي او دوی دوی شروع نشي څنګه سپیس ټوریزم اوس شروع کیږي دا واخه مثلا بل میټا را وته لا دغه پسې نیورو لینک د سٹارلینک لرو مونږ ریسنتلی جنټیکس کې ډیر قوي چې مخکینی اوس ریسرچونه شي واغه وشل دا نور خبره لا پرې ده ما خصوصا دغه میټا ته جنټیکس ته کرا شو په میټا کې مثلا مسلمانانو ته یوازې نه چې افغانانو ته ټول مسلمانانو ته چر څوک دي اینه لکه چې موږ د فیسبوک سره یا د نورو شیانو سره اوبسست یو کچېری میټا ورس شروع کیږي چیرته یې د مسلمانانو فیوچر څومره به دوی پکې انحرافو کې څومره به دې کې دنه چې نور شیان دي پاتې کاغه دین دی کاغه بیرته همدې دین ته کار کول لی دا به دې څنګه پاتې شي پاتې ونه کې څه ایکسپیکټ کولای شو موږ دې ټیکنالوژي کغه اے آئی دے کغه ورچوئل ریالٹی دی کغه میٹاورس دے او کم داسی نور کرپٹوز دی دا دی ورزنی ژوند یو برخه جوړ شوې دی مسلمانان نه بلکې بالخصوص ټول انسانان باید دا زده کی چې څنګه دوی ماډرن ټیکنالوژي سره خپل نارمل ژوند مخکې ویسي دا سینې شي چې نن کوم شی مخکې روان دی سوشل میډیا هر وخت پلیټ فارم جوړیږي هر یو پلیټ فارم بلینز ډیلی یوزرز لري لیکن ورځ په ورځ خلک ان سوشل کیږي انټروورټ او ایک پرسنالټی ایکستروورټ پرسنالټی جوړیږي تینا دا همیشه د پاره زمنګ منټل هیلث صحیح نه ده فیسبوک چې څومره خلک نخته دي دا په دې کې ډیر ریسرچ شوی دی چې زمنګ په ډیپمنټ سونه اثر کوي که تاسو د کې مثلا اوس میټا ورس دین نشي او ټول ورس پکې دین کارمل ته کارمل کوي تفصیل مل ته کوي نو دا زمنګ نه فزیکلی مونږ ته خدا
صحتنا سایکولوژیکلی منتخن ده سوشلی منتخن ده نو من باید یو بیلنس لار جوړ کو چې څنګه مخکې لا شو دا باید من نه هیرو شي دا ټول سوشل کمپنیګان چې دی پلیټ فارم چې دی دوی د دوی کرنسی زمون وخت ده او دوی انټینشنلی هغه کارونه کوي څنګه مونږ په پلیټ فارم باندې کیدی تر څو مونږ ته اعلانات ډیر ښکار کړي او په همدې جنریټ کې خو بزنس جوړ کړي همدا دلیل دی چې هر یو پلیټ فارم ورځ په ورځ بلین ان بلین ډالر هغوی ریونیو ته مخکې روان دي پاچو مسلمانان مسلمانان د ماډرنزم په خلاف نه دي مسلمانان د ټیکنالوجي او د ساينس او همداسې د میټاورس چې کوم نوې ټیکنالوژي روان ده یا ویب تھری کوم سافټویرز دي یا کوم ایرا اوس روانه ده د هغوی په خلاف نه دي فقط دلته به یو صحیح بیلنس ولري چې هغه بیلنس د هر انسان دپاره پکار دی نه فقط یو مسلمان دپاره او زما په نظر باندې همدا فیوچر دی او همدې سره باید موږ ځان عادت کړو چې څوک نه پوهیږي ځان پرې پوه کړي اقلا زموږ علما اقلا زموږ دعات ځکه دا د ژوند یو برخه جوړه شوې ده زموږ یو استاد هغه ویل که زه خبرو فیسبوک راځي ما بیخي واده نه کوو نو دومره د یو مهم ژوند برخه جوړه شوې ده نو د دې لپاره د دوی باید امدګي ولري بل کیدای شي تاسې ما ډېر زیات معلومات لرې په دې برخه کې کم خبر شوي یاستې کوم یو بوډا سړی ته د پیګ یو زړه د یو خنځیر په بدن کې یو غټ شوی زړه ورته ولګېدو اول خو دې کلیدونکو ته ویل غواړم هغه داسې چل نه دی چې مثلا دا د خنځیر زړه اخیستل کېږي انسان ته اچول کېږي ما چې څومره ولوستو او ما چې څومره معلومات خلکو نه پیدا کړل هغه اصلا داسې قصه ده چې د دې په ډی این اې کې دومره پروګرامینګ کېږي مینیپولیټ کېږي دا دومره لاسوهنه کېږي چړچاړی ورسره کېږي چې یو د یو ماشوم چې مثلا پیګ اول نه پاغې کې ستندغه کوي د یو مور د پاره نو هغه کې داسې یو ډی این اې پروګرامینګ کړی چې نور به خنځیري زړه باید انساني ځکه داسې امکان لري چې یو خنځیر زړه دی په انسان کې فټ شي دا جوفونه جدارونه دا ټول هر څه د هغې د سټرکچر سره فل فرق لري چې زموږ زړه څنګه فنکشن کوي نو اول خدا خبره تاسو باید په یاد ولرئ چې هغه د خنځیر زړه نه دی لګېدلی انسان ته هغه د خنځیر په بدن کې غټ شوی د انسان زړه بیرته انسان ته لګېدلی دې شي کې به اسلام څه وایي مثلا د اسلام په اورګن ډونیشن دا اوس حرام دی که حلال دی که څه اسلام د اورګن ډونیشن کې مشکل نه لري لیکن اورګن خرڅول اسلام کې ناروا ده لکه څنګه ته خپل کولای شي چې خپل پخې ته پلاستیکي پخه ولګې او خپل ورځنی ژوند په مخ کې ویسي کولای شي همداسې نور کوم اسباب چې تاسو ته ضرر نه دي او ضرر نه رسي او د ضرورت په وخت کې ځان ته لګولی شي که هغه ګورده ده چې ډونیټ کولای شي سږي دي کوم داسې نور شیان دي حتی یو سړی چې مړ کېږي کولای شي ووایي چې زه غواړم خپل زړه ډونیټ کړم دنه مخکې چې مثلا زړه اوس وخت لپاره ژوندی وي دا په امریکا کې نور ملکونو کې یو جنرل کمپوننټ دی چې اوس خاص سړی مخکې وړي راځو په جینیټکس باندې جینیټکس نن سبا خصوصا بلینرز په شمول دی جف بیزوکس دی او وارن بفټ دی دوی غواړي چې موډیفای کی خصوصا دوه شیانو باندې نمبر 1 ایجنګ ایجنګ سټاپ کی نمبر 2 دوی کوئک ریکوري سوپر هیومن مغه کانسپټ یعنی یو کانسپټ دوی جوړي لیکن بیسیک هیومن ډیفینیشن به همیشه د پر پاتې شي کله کله خلک اعتراض کوي په سورې نساء په یو باندې چې صرف الله پوهیږي چې مور په ګډه څه شی دی دوی تر څو ته وایي چې مور ګډه کې ماشوم نر دی او ښځه دی دلته جنډر بحث نه دی هلته د رزق بحث دی هلته د ژوند بحث دی لیکن بیسیک هیومن ډیفینیشن دی هغه به همیشه د پر پاتې شي کل نفس ذائقۃ الموت دی کې دی هغه ژوند دی کې دی هغه اخلاق دی کې دی هغه مثلا رزق دی هغه به کله مړ کېږي هغه ډیفاین دی که دوی څومره موکي نو هغه به ډیفاین وي او ډیفاین به پاتې کېدای شي اوس په همدې موږ کولای شو وګورو پلاستیک سرجریز چې کوم روان دي یو حده پورې اسلام ته اجازه ورکړې ده هغه جدا بحث دی انډیویژول کیسز باندې لیکن کوم چې نن کوم ریشخان روان دی هغه ته اسلام اجازه نه ورکړې پاچ اورګن ډونیشن چې میډیکلی دا پاسیبل دی وکړه دی چې د جینیټیکلی موږ یو زړه موډیفای کو یا بل څه وکړو هغه اصل کې مدې کومه ریسرچ نه کړی چې څنګه اسلام څه شی وایي لیکن پاتې شو د جینیټیکس کې اوس څوک نشي ویلی چې زه د خنځیر جینیټیکلی کولی شم موږ یې پاک کړو سمه ده زه یې داسې جوړ کړم چې پاک شي مثال درکړم چې یو شی اسلام کې حرام دی هغه همیشه حرام پاتې کیږي که څونه د جنډي ته راته وکړي که اسلام وایي دلته ټو جنډرز دي همیشه به ټو جنډر پاتې کیږي که د جنډي څونه بحث وکړي په 1991 کې په ممبئی کې یو کانفرنس شوی و چې د هوموسیکشوالیټي چې کوم فیلینګس دي دا جینیټکس دي د جینیټیکلی دا فیلینګس خلک لري لیکن دا بدون شک سایکولوژیکل او سوشل انفلوئنس دا باندې کیږي مشکل څه شی وو چې دا کانفرنس نه وروسته یو ساينټیسټ دا پروف نو دا جینیټیک مشکل دی
یعنی کلیم کولش تو هورمون سره ولوبې ته کولش هورمون سره ولوبې هر سره ولوبې خزه ته ګیره راولې نر نه ګیره کما کې هغه ټول هورمونز دي لیکن بیسیک جنټیک کلچ هغه به همیشه د پاره سیم سیم یو ډی ان ا به سیم وي نو هم دې دا امکانات کړي شي وي لیکن اسلام دی برعکس وي یو لیمیټیشن شته دی لیکن ایکستریم دی اسلام دی پښتنې بیا لکه کیس روس تنور کې دی ډیر راځي اوس کوم مثلا په 2022 کې لګیاو کې دی دا نور مډوانس شاغین اوس لکه یو شیخ خلکو ته دا مقصد راتللو چې خفر زنده زړه خو واچو مثلا با شانو کې اسلام کې مطلق راغله دا بنخره دا منس کې کله کله د سراغلی چې کتف پويږي جزم مړکیږي منو تا ته باز حرام تا ډیر سپیسیفک کیس کې دی اوس دا سړی مړکی دو فرض بو یو د کړه پر دا سړی مسلمان دی دا صحیح دی چې دا خنجر زو ځان ته مثلا بالکل صحیح ده کنه که مسلمان نیم وي زکات اصول فقه دا وایي چې غټ تاوان وړو کې تاوان څه دی غټ تاوان د ژوند دی وړو تاوان څه دی چې خنجر غوخه اوخري او یا مثلا شراب بوس کی بعض وقت تا الکول ڈاکٹر تو دا وہ تا تا خدے الکول پہ اسلام کے حرام دی لیکن پدی بنیاد باندھے اگر کول انسان تا زلو واچے لیکن علماء کول تمن تفصیلی بحث کیو نور معلومات ہم ہوئی مطمئن چ فقہ کو بہت بحث خل کو لگا ما چ بیا سمر پ دغه کی ٹویٹر سپیسز کی بیا خل کو سر واوری دل جا وے بخپل کلا لگے ما تب کی برخم نا خستل یا پ کلب ہاؤس کی دومره پختنه راغلی چې حتی که فرزن روسته دا شی ډیر اډوانس کیږي مثلا نیم انسان شو نیم بیخی بل شی رہتا ورته مختلف اورګنونه لګو اوس لکه سترګې خو په خوانه کېدل د اوري سترګې به اصل سړی ته یا یو یا دوه بدلول د چیلې هم دغه سي ایون د ګریګور مندل د زمانه نه چې باغ د وراثت پلار ګڼل کی ماډرن ساينس کې پوسټ رنسانس مودرن ساينس کې لکه هغه مثلا سوري دغه کېده کمی او کچ راغله ده ابن الحيتم دی مودرن ساينټیست نو زه صرف په وراثت کا دغه باندې علم باندې خبر کوم لکه یو کلیسا کې کارم کو پاپ سوري دغه ده پاپ نه یو لیول 2 خو به د جنټیکس کې ډیر کار کړی ده ایون پختو زمون بیولوژي نام سم کتابونه کې راغله نو مثلا هغه وای چې یو څوک مثلا فیصدی په حساب ونی سو سلوی فیصد د حیوان د لورته لګیدلی شپږ فیصد دا کچیر دا د یو عمل کوي چې مثلا سترګې د دی د یو بل شي دی د دې د یو کرایم شو چې هغه د سترګو مربوط دی د دې لاس د بل شي دی اوس دې باندې کو یا ته دا فیصله د چی کی د انسان د کنا بیخ بل یو انټیټی شو کنه یعنی حتی خلکو په دومره باس یو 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 هغه د ضرورت کچیر ته مثلا د یو انسان په خپل اساس کی وی کرایم انسان کړه کې په خې کړه انسان کړه ځکه دا خبره ده شعور د ټوله بیرته نو پوینټ ده چې چیرې د انسان ته بل اورګن لګیږي هغه کې به هیومن ډیفینیشن یعنی دې هدا پورې تا خلکو منس کې دا بازو بیا به ته عقیدې ته خبره راځي یو بازل ډېر مهم دی دغه خلق په عثماني په اورسن په امیه ډایناستي کې زیاتو عباس کمچن هغه ته رايتون ویلې چې شته رايتون کچیر ته کچیر د سیو شو کدی دا شو شو واټ اف واټ اف واټ اف رغبا مشهور فرزيات فرزيات اوكي نو غيبي علماء خصوصا امام ابو حنيفه امام احمد دير بخلاف دي باندې بحث کړي دي واټ اف دي پری دي صحیح هغه ویل واټ اف کچیر تا یو ماشوم دی غوا شو دی اوس کیو بیا غوا خو مور شو نو دا واټ اف دي پری دي کچیر ته دا سیو شو انده کنا چې کلم یو مشکل راغی ما شاء الله علماء په هغه وخت مطابق من جواب ده ځکه مو مثلا دا انس سری ټینشن دی پری دی بیا به سی قیاس او نور هم د شروع د هر شي د پاره هغه علماء جواب شي واټ اف دی پری دی واټ اف دی خپل کار خبره ده یو ډیر مهم شی چې زه پښتنه کول غواړم ځکه مثلا موږ بعضی فارمټس لرو بعض شیانو کې بانکینګ سیستم دی د بعضو اقتصادي نظامونه دي آیا دا ضرور دی چې موږ یو شی دی حتما په دې لیبل کو مثلا چې اسلامي آرمی صحیح زوس راځم لکه خبرې ختمون نه مخکې اسلامي آرمی مثلا یا بل شی موږ مثلا اسلامي بانکینګ سیستم بعض هغه فارمټونه چې اول نه ټرایډ انټرسټډ دي دنیا استعمال کړي دي مثلا هغه به اسلام سره ټکر کې نه دي یا کچېری دیم کم مادي چور سره ټکر کې دا غتی لري کې آیا دا صحیح دی چې په یو شتمه پیړۍ کې د اوسوګ یو خوانه فارمټ اډاپټ کی او هغه تکول شي اسلامي نور کې انوم کې شي کنه نوم کې خبره ده یو بل مثلا خایا دغه ته ولا شو هغه رسته یو خصوصیات چې په اسلام کې دي اسلام واحد دین په دنیا کې دی چې هغه خپل فاینانشل اکنامیکل بانکن سوشل کلچرل ملټری پیس خپل ماډل لري پورا لایف سټایل پورا لایف سټایل ځکه اسلام یو دین دی ان الدین عند الله اسلام د دین ولې ویل کیږي کمپلیټ وے اف لایف دا کرسچینټی جوډایزم سلور زرو سل مذاهب دی په ټول دنیا کې چې په دې کې 10 غټ مذاهب دي یو هم ځان ته دین نشي ولې نو دا یو ایکسکلوسیو پریویلیج اسلام لري چې هر یو تا کول شي یو ماډل وړاندې کی دا ستا ماډل دی دا زما ماډل دی لیکن دا ډېر مهم موضوع ده
کستام ماڈل د شریعت په خلاف نیوی ستا ماڈل امزان سره انټیګریټ کولای شي ابزرو کول هغه ته انټیګریټ کولای شي رزق احساس نه یعنی انټیګریټ کولای شي یعنی خپل سیستم کې داخله ولای شي په شرط د دې چې د شریعت په خلاف نیوی زو مثال درکم یو چا اسلام قبول کو دغه نوم فور ایگزامپل شری کرشن نه دی دغه نوم راہول دی کولای شي خپل نوم بدل لکی او خپل نوم سٹیو ساتي خپل نوم جان ساتي وی دی کنه اسلام په خلاف نه دی کې دی او چا نوم د اسلام په خلاف زی په هغه وخت کې بدای اسلامي نوم ځان تک دی متوجي عبدالرحمن یا عبدالله یا بلبل اوس راځو بانکینګ سیکټر ته ک دا کنونشنل بانکس چې کوم موږ لرو موږ یو فراډ اکانومي جوړ کړی دا لکه څنګه چې د 2008 کې یو فائنانشل کرایسس راغلل او اوس هم فائنانشل کرایسس روان دی ځکه چې انفلیشن 8% په 2021 کې او نور هم زیاتیږي کرنسی مکمل په تین ایر باندې جوړیږي هیڅ کوم ویلیو شاته نه لري گولڈ اسٹینڈرڈ پرزن نیکسل پر 1947 کے ختم کو ورلڈ وار ٹو نا جگہ 10 بلین لون اوور کڑا وہ ویسٹرن یورپ تھا فرانس تھا جرمنی تھا پر بدل چکتا پیسے منگتا رہا کیوں منگتا سو گولڈ در کو جو گولڈ ختم شو پیسے دوی پیدا کڑے ورکولے کے ریزرو گولڈ نو نو دی بیا سعودی سے خبر اکڑا سعودی تو صحیح زبر تیل صرف ڈالر خرچو ما نو کاغذ و دوی ارزش پیدا کو خل مجبور ڈالر ساتھی نن ہم دغا بینکنگ سسٹم دے ہم دغا آئی ایم ایف دے دغا ورلڈ بینک دے چی ملین ہاؤ خلق پا پاورٹی کی دی ہم دغا آئی ایم ایف دے چنن دے افغانستان سے حالات دے ہم دغا آئی ایم ایف دے سومالیہ سے حالات دے خلق خو یو وڑو کے پکچر گوری دیو ہول پکچر نو گوری دوی پیسے پرنٹ کولے شی اخپلار میں لگلے شی زی بامی کئی پیسے پرنٹ کولے شی اتا ورکو شی تا بانے قرض شو 10% تمہاتا پہ انٹرسٹ رکھے دی دے پارا تا 10% انٹرسٹ رکھی دیا ہوئی سپینڈنگ اسپینڈیچر کنٹرول کی تو پہ ایجوکیشن دونوں سے مصرف ہو لے دل تے مصرف کر چما تم پیسے راشی یا دوی حتی انول بجٹ کنٹرول کی آئی ایم ایف ہم دا وجہ پاکستان روز پورا قرض رکھے گی اخبل امریکہ پہ 30 trillion dollars ہم دا اس پہ لون کے دا یعنی دا کم بینکنگ سسٹم منگ لرو دا بہ ڈیر زر کولیپس کی گی یو دفعہ منگ قتل دے تاس او گوری ہاؤسنگ مارکیٹ چیرتا دے پر دیش کالا مخ کی یو فامل کے بہ یو کس کار کو او ٹول فامل چلے دو مشکل بے حل ہو نہ فقط افغانستان کی بلکہ امریکہ کے اوپر اوپا کی نن فامل کی چکل معشوم اطلس کلن شی بیت کراو کی دی کور تخپل انفلیشن تلا را ورا کڑے زگ دوی دی بدبختی جو کڑے دا نن ریسرچ شوی دا ریسرچ ویل فیکٹ ریسرچ پیو ریسرچ وی چ پینزیش کسان دومر ویلت لری چ دی نیم پاپولیشن دی دنیا آیا دا خی کولٹی دا تین ایر باندے سٹاک جوڑ کا تین ایر باندے کرنسی پرنٹ کا او مشکل دغه دے نو اس کی اسلام رضی یو چوکاٹ تھا اسلام حبیبی دستا سسٹم غلط دے دلیل اے بی سی ڈی ز سسٹم بلند کوما ٹھولو تے ایکولی جسٹس دے دوی وچ نہ دے خلاف من پاسی گو زکہ دے ایلیٹ پہ کی گٹ نشتا دے نو دا لازم نہ جہ ہر سچ اسلامی مثلا ز اسلامی او قرغا کے او پارکو چاو تو دکلو اسلامی پارک میں دا کافر کلو نہ ارزان قیمت کیا شفاخانہ اسلامی شفاخانہ ضرورت نشتا ہے ضرورت نشتا چہر شی کی یعنی ہر سکے جیو ماڈل تا اسلامک ماڈل ورک ہو تو ولش اسلامک ماڈل لیکن جنرلی پس صحابہ وقت کے پ پ پ اٹومن امپائر کے مدسی اسلامی نوم شان تنو ورک شو گئے دلیل سے دے چ الت ہر س سٹینڈرڈ پہ اسلامک پرنسپل بندیو چنو سٹینڈرڈ خراب شو دے جو یونیک شے جڑی گیا تا مجبور دی خلق اسلامک نومر کی چ پوش چ پدی سے کہ اسلامک پرنسپل تعقیب ہوگی اس متوجہ اس قمر دے منچے تم لیکن اسلامی خیریہ بن سکنا لیکن پرنسپل دی اسلام نوں تعقیب ہو نو ضرورت نہیں منگ اسلامی بولی کو دے او سٹینڈرڈ دے او سٹینڈرڈ لے مین زت لے دے اس خلق مجبور دی چار سے اسلامی نوں اس خلق پوچھ دا اسلامک سٹینڈرڈ باندھ دے تاس خودی رکھ دقیقا دا بینکنگ مثال ور کو کنا نور موضوع گانو ٹیر پک نہ چھڑو اکنامک او دے سر دے سر پیرلل یو بل شے ڈیر زاد منگی نو مثلا یو سائیڈ وے سلیکٹو اسلام خصوصا زوس مثلا اسلام زیادہ غ شان دے فوکس کم زما فائدہ دی مثلا سلور خود جواز را ترا کړی د زبدې کې ډیر زیات چغه محمد چولا دا زبردست کار دی بیا خوستا مشکل دی زه اوس سم کنه تاسو هدف هم ده مثال من درکو تاسو ته سلیکټیو اسلام شو امدا غسیا امکان لري چې یو څوک د مسلمان موسی او مثلا وې چې زه د سي گزاره حال غو نه لیبرال مې ملګ لیبرالي افکار لرم مثلا یو خدای موضوع کې بل یو مشکل غټ دا دی چې خلک ځان نارسو یو خپل پرسپشن او تعریف لري دار شي
کیدای شي ستاسو د سیکولریزم تعریف زما سره یا د بل چا سره هغه ډېر زیات فرق ولري، صحیح ده کنه؟ عین همدغه سي. نو څنګه چې سلیکټیو اسلام کیدلی شي، یو څوک کولی شي آیا چې بعض شیان کې چې هغه موضوعګان چې د اسلام سره ټکر کې نه ځي، زما خصوصا چې څومره ما بودیزم مطالعه کوم، مثلا موږ ته خو اسلامي دغه اول نه راکول کېږي، زه خپل اصلاح لسی نه فارغ یم، یو کال اسره کې ناستم، سیرت امتحان مې ورکړی، سوال سم سکور ټول نګرار کې، همدغسې نور مسایل. نو ما چې بیا څومره ریډ کړی دی، بودیزم زما په نظر باندې ډېر ډېر ښایسته پلرز او دغه لري، کوم شیان چې د اسلام سره ټکر کېږي، مثلا که چیرې څوک شرک ته، ځکه بودیزم هم ډېر ټایپس لري وروسته چې مخکې ځو. نو عین لکه کرسچینټی چې اوس څلوېښت خو نمبره بره ټایپس آی ګس لري که نه، نو دغسې قصه کې که چیرې څوک وایي چې هغه موضوعګان د اسلام سره خلاف نه دي، زه هغه کوم پریکټس کوم نه، زه هغه قاعد دي زما صرف اول څوک وایي زه کولی شم مسلمان شم لیبرل شم، نه زه کولی شم مسلمان شم ډیموکرات شم، نه گزاره حال ایس گزاره پر بیخی زه تاسو وایم کنه، ځکه کور پرنسپل د لیبرالیزم اسلام په خلاف دی، کور پرنسپل د ډیموکراسي اسلام په خلاف دی، چې ته وایې زه ډیموکرات یم اتوماتیکلی اسلام په خلاف لاړې، ته وایې زه لیبرال یم اتوماتیک اسلام په خلاف لاړې. کولی شم تفصیلي په هر یو کې زه لاړ شم چې د پرنسپل څه شی دي، ډاکټرانې څه شی دي، درسونه څه شی دي، فاونډر څه شی ویلي دي، هغه به کېدی شي. ما په لمر کې برنامه کړې ده پنځلس ساعته، وه فکر نه کوم پنځه ساعته ویده شي، زه خو کنه پنځه ساعته ویده کېږي، نو ځکه تفصیل ته به نه ځم. لنډه ده دلیل څه شی دی چې دوه پرنسپل دي، زه تاسو مثال درکوم. مثال داسې دی چې ته ووایې چې زه هم جیګم او هم ټیټم. حبیبي، ته په یو وخت یا جیګ کېدلی شي یا ټیټ کېدلی شي، په دواړو حالتونو کې یو نشي کېدلی. نو ته په یو حالت یا مسلمان کېدلی شي یا لیبرل یا ډیموکرات کېدلی شي. که ته ووایې زه دواړه یم، نو څنګه چې بې منطق جیګ او ټیټ دی، همداسې به ستا عقیده بې منطقه وي. صحیح شو. اوس راځو بودا ته. بودیزم چې کوم گوتاما بودا از فاوندر او گوتاما بودا ستوري څه شه ده دا غي اول خبره استاد خبره راته اول خبره مم دا سر بم دوکم एवरीथिंग از پینر سره ده ری سولو پرنسپل دا غي لکه دیش سره زم نه سګری کوم سولو پرنسپل بودا مشلی یس ز پ دې فکر يم چې مسلمان تا هیڅ ضرورت نشته ده چې هیڅ یو قسم ذهني اجتماعي فاميلي اقتصادي میتافیزیکس الهیات هر یو ته چې راواخلي چې یو بل عقیدی ته ضرورت پیش هغه پکې ده داخل کی، ځکه پیور پیکیج لرو پورا کوم پیکیج لرو. ته ما داسې ووایه چې بودیزم کې کوم پیکیج دی چې هغه په اسلام کې نشته دی، یا که بودیزم مثلا زه تاسو بودیزم ته ویم گوتاما بودا قصه څنګه وه؟ دا د یو پاچا زوی و، مالدار سړی زوی و، د ول دنیا کې ولې غم دی د سفر په ګرځېدو چې زه لاړ شم دا دنیا او درد غم ختم کړم. لاړو پیدا نه کو اخر اول نه د خپل یو سر بیٹو انند انند او سره وو نور سره وو خپل یو کتاب لیکلند د غاصل او بودا ورس لیکل شو دی، هغه نو ورس ته هم چنج کوم لیکل شو دی. لیکن پرنسپلز چې د بودیزم پرنسپلز دی، نمبر 1 چې د غم او درد لپاره ته باید ډیزایر ختم کی، خواهشات ختم کی، خواهشات ختمول ته باید میزری ختم کی، میزری ختمول لپاره خواهش ختم کی. زه دا وایم چې کله ته خواهش ختم کی نو بیا خواهش نه پیدا کیږي، د میزری ختم کی. کور پرنسپل کی مشکلات دی، نور زه ډیټیل ته نه ځم. بل بودیزم نه خدای رد کړی نه خدای تایید کړی تقریبا. اگنوستیسیزم سره چې کوم نقطه کې دوی اکثر اگنوستیسم یو پرنسپل راځي چې یو حد پورې سه دوی نه هیڅ کله یو خبره ریفرنس دی خدای ته کړی دا او نه رد کړی. په همدغه پوینټ کې اوسه کیږي تقریبا اوس راځم دی پوینټ ته کنه. دکې کور مشکل شه دی، دکې کور مشکل دا دی چې ژوند بنیادی پښتنه جوابيږي. زه کوم ځین راغلی یم، ولې راغلی یم، چیرته ځم او ما سره به کیږي سم. دا کور پښتنې بودیزم تاته نه جواب وایي. بودیزم دوی چې کوم وایي چې مثلا یوګا وکړو کینه، دا یوګا کور پرنسپل غلط ده، ځکه نن سایکالوجیکلی ډېر کلیئرلی دا وایي، کوګنیټیو سایکالوجي او نور سایکالوجي، چې تر څو پورې ته خپل ذهني کانفلیکټ حل نه کړې، ته فقط په سالم ناسته باندې سم مشکل نشي حلېدلی. او یوگا جنرلی خپل ځان پیدا کول دي، لیکن موږ څه شوی چې موږ الله پیدا کو، په دې جمله کې موږ خپل ځان پیدا کو. که کله موږ الله هیر کو نو موږ خپل ځان هیرو چې موږ څوک یو. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون. چې کله تاسو الله هیر کو، الله به داسته ضرور چې خپل ځان هیر کوي او بدون شک دوی فاسقین دي. دمدا دلیل دی چې کله خلق الله هیل کی شادیانو سره به ویده کیږي، نران سره به ویده کیږي، هر کارونه به کوي، خپل ځان به هیر کی، ډیپرس به شي چې زه هم څوک.
چکله تخپل ژوند صحیح معنا او پیژنې هر یو شی ته کول شي اټریبیوټ کی هر شی ته معنا ورکې خپل تکلیف ته معنا ورکول شي خپل درد ته معنا ورکول شي خپل خوند ته معنا ورکول شي خپل نعمت ته معنا ورکول شي لیکن بل یو عقیده هیڅ یو تھیولوژي دا معناګان ته نشته ورکو بغیر د اسلام نه ما بودیزم سټڈی کړی دی زه کمپیریټیو سټوډنټ یم ما بودیزم سټڈی کړی دی او په دې واضح پیګم چې هغه تاسو اپیرنټلی دی فلمونو د وجنه د چاغه بالیوډ او هالیوډ دی بودیزم ته خاص ویلیو ورکړی دا او چینایي چې کوم فلمونه راځي هغوی هم بودیزم یو لیول ته ورکړی دی لیکن هغه هم بودیزم کور ویلیو سره لاړ شي هغه په دې کې هغه خو مطلب بیل یو کلاس دی چې مثلا دا ډاکومنټري دی کسونه سړی انفلونس کیږي خصوصا شکر بالکل زیادہ سے نیم مطلب چیو چو گوئی خبر ہوا دار حل شو تھینک یو ڈیر خو بل مثلا من بابا زیانو کی دا ہر شی بیل یو نسخہ لر بیل یو ورژن کنا دا اسلام آغا ورژن جی پا ترکیہ کی دے کا پریکٹس کی کنا کی کر شے آغا زمان والا سر فرق لری زمان دا سعودی والا سر فرق لری پا دے برخ کی اس کا چیر یو سو گوئی چیز ما دا ریالیٹی ورژن دا صحیح دے فکر نہ کوئی دا بڑی زیاد بے انصافی زکا التخ اغویم زان فکر کہ زما والا ورژن صحیح دے اس لکه ترکیه اندونیزیا ازبکستان دغه وادونه چې خټټ سیکولر سټیټونه دی ایون یو ای چې اسه پونم باندې دغه دی سیکولر سټیټونه دی هغه ویل چې موږ سالاته سیاست مثلا نه کو کنه صفا درته وایم چې خژوم غاړي زیرته در کوم نو سټیټ سیکولر دی تخپل ارسه پریکټیس کول شي په دې کې اوس هغه ورژن د اسلام چې هغه سره موږ سره فرق لري کنه یو خبره ده هغه یو ای ملیزیا اندونیزیا ترکی یوم دانوی چې زمنګ ورژن د اسلام زمنګ ورژن د اسلام یوم دانوی اغوی داوی چې زمنګ د مل قانون چې کوم چې سیکولرزم نه ډیر راضی دی اسلام صرف یو اسلام دی د کې ورژن نشته دی کوم چې اختلافات د فقہی دی هغه د اسلام کې ناراضی مثلا سره هغه په عقیده او په اصول دین کې ناراضی هغه فقہی مسائل دی چې هغه کې حتی رسول الله په وخت کې دا مسائل د صحابه مې سکې مو هغه نور څه په علما مې سکې مو هغه د عمومي دی او سټیټ ګورنمنت په لیول ناراضی متوجی رازو دی اسلام ورژن تا اسلام هیڅ کله هم دا دلیل نه ورکړی چې فقط په دی مثلا د عربو ورژن صحیح ورژن دی مثال درکم اسلام هر څه لپاره اصول ورکړی دی زه به مثال درکم تاسو آسانه شي د حجاب شو صحیح شو حجاب اسلام کې دا نشته دی چې دغه پرټیکولر لباس اسلامي دی چې دا عربانو کوم یو شی رایج دی نه نه هغه نه دی پینځه اصول ورکړی دي اول چې کل لباس تا غوندي هغه باید ډیر ټایټ نه وي چې وجود دان چنته ښکار نه شي دویم نازک نه وي چې ستا وجود بند منځ ته ښکار نه شي یعنی غوخه پوسټکې ښکار نه شي دریم نر باید ښځه وانه غوندي او ښځه باید نر وانه غوندي څلورم د بل مذهب نشانی باید نه وي پینځم داسې شی نه وي چې ډیر ګلامرس وي چې سیکشوال اټریکشن ځان ته راټول کړي او شپږم یو بل اصول هم دی چې اوس زین ته مرز کې پینځه کې شپږ اصول دی اګه دا دی چې مطلب کم شای چې په کم ټول نه کې راځي دی هغه دی اوس نه نه اضافه شای کې ایکسپوژر نه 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 هم نه دی مثلا زه مثال درکم چې مثال درکم یو الګ را رواني او شاته اکسونه لګولي مثال درکم کنه چې هغه اسان کې څه شه دی شپږم څه شه دی چې نر باید نامه زګونو پر پټوي اخزه به ټول پټوي فقط مخ لاس او پخیل سوچ دي کې مختلف دي چې مخ په حجاب کې دی او کنده او له ما اختلاف دي دا شپه کم کرچي ده شو وس ملیشن کول شي خپل ملیشن لباس چې کوم دوی د سپخونه تاوي او بل سر نه تاوي انډونیشیا کې مداسې دي ترکی ایون ارجمات کې خې ده هغه دي نه بغیر بالکل په برونه کې انډونیشیا کې په تایلند کې په ملیشیا کې دا عام ځکه خو ملی یو قوم دی هغه دا ستوم دي په افغانستان کې من د کم کمیس لرو نه پیګم کم کمیس ته وای کوچانه کمیس شو ته وای دا سټایل عام دی په کلو کې یعنی مقصد می سره ته کول شي هر لباس واغوندي لیکن دغه شپږ پرنسپل په امپلیمنت کته اسلامیک لباس دی نو د دې لپاره دی ملک ورژن په اسلام کې نشته صحیح یعنی اصول ورکل شي پارټیکولرلی او شنه د ریفانس پارټیکول اصول شته اصول تعقیب کا ته یو ملک پر نه تل شوی ځکه اسلام یو جغرافي اندلري دا د ټول انسانیت دی د ټول انسان د پاره دی بالکل کا اوسم دی خبره تم مثلا رب تور کو دی مسلې سره کا فلسفي ته اوسوک دا سایډ ټچ کړي چې مثلا البته زما د ورژن نم خبره دا نه و چې ریل کې اسلام سو ورژنز لري پریکټیس پوره دا در چا بیل پرسپشن دی سو ته یو زاوی نه کوم سو دا مسله په لیبرالیزم کې دا مسله په دیموکراسي کې دا دیموکراسي په امریکا کې فرق کوي نسبت دیموکراسي په انګلستان کې دیموکراسي په پاکستان کې فرق کوي نسبت په انډیا کې په ملیشیا کې فرق کوي نو هر یو سره هر یو تھیولوژي او خپل
سسٹم بانی امپلیمنٹ کی لیکن از ا کور ویلیو اسلام ورژن لری اس مولانا جلال الدین بلخی چ دے مثلا یا شمس تبریزی چو چہ تا باز خلگ اختلاف مری شمس خپل دا مولانا خپل دا شمس یو ذہنی دغه او دغه یو تولید په حساب دي ځان نه جوړ کړی یو فیکشنل کریکٹر او دغه خپل خپل دغه خبره دغه په نوم مثلا کول اوس دغه ورژن دی او بل یو دغه سره موږ راوخلو مثلا امام غزالی صاحب سره دغه سره فرق لري صحیح شو کنه دغه پوینت کې زما خبره اوس مثلا ریسنتلی ما یو شی لستو چې کله اول خدا مولانا خپل مولانا هم شو د شمس تبریزی دی وجنه مثلا شاعری ما غید وجه شروع کړو ډیر سخت په دغه دغه دلیزر کنفیوز سوفیزم خبره ده کنه دغه دلیزر کنفیوز امام الغزالی دے مولانا بلخی الرومی چ بن مشہور دے رومی سرا رب نہ دند لو دو رب نہ کوئی مسد رزم دیتا کہ تو دی صوفیزم تراشی ابن العربی یا امام الغزالی فادر دے پیسہ دو دو ان فاؤنڈنگ فادر دی نہ دے غازی ارطغرل سرا دی نزیو بیا زوی عثمان سرا نو امغ غازی ارطغرل کافی دن انفلوئنسو چون کم وقت کی چپ اگر ٹائم کے پا سود کے جو دوی نوی نوی شور کے دل نو ابن عربی دیر انفلنس پا کنیا بان یا دوی بان یا سلجوت امپائر کے ہم پا سلطان الدین سر و نور سر ایر نزدی ناصر لو دلن نو طول اگر سلطنت و اگر نوی موومنٹ زوانان دبان انفلنس نو اگر ہم دغا میتھڈ نور خلط لارو لیکن فاؤنڈنگ فادر ہے کدن مخ کے ہم سملر ایڈیالوجیز وو پا شمول دے نور خلب مثلا بیا روس کسان لالو خود بحث ندے رازو ورژن تا ورژن ستا ہوئی ورژن زدم بائبل مثال در کوما بائبل تقریبا 46 ورژنز دو ورژن دے کیم جیمز ورژن نیو انٹرنیشنل ورژن اور ریوائز سٹینڈرڈز پر ریوائز سٹینڈرڈز کے دوی ڈیر آیاتوں نے اس تکڑی دی چھ دا کمپلیٹ فیبریکیشن دی اینڈ دا کمپلیٹ دروغ دی اور بائبل کی بیت نوی نو اس من گولے شدا ورژن اے دے ورژن بی دے یا پ کتاب کی چیو ورژن رازی تو پ کینو ایڈیشن کے یا کم شات کمے بیو تے دا ورژن اے شو دا ورژن بی شو صحیح شو مثلاً تو یا سافٹ ویئر دے ورژن اے ورژن اے دے ورژن بھی نے کافی یو بل سے متفاوت بھی دی یو ہمارا کار مثلاً ابن تیم رحم اللہ تعالیٰ شیخ الاسلام دی غشا کہ ابن القیم چکم شان تعقیب کرل من نشو ولی چھ شیخ ابن تیم یا کارونا دویم ورژن ابن القیم تعقیب کری دی یا پم دی شکل امام الغزالی کارونا رومی تعقیب کری دی یا فقر الدین الرازی دا کار کرے دے یا نور من کولو شو پدی بلس کی واچو ہغوی دغوی تیگی بانی تیگی خی دی خط بانی خط تیگی او مخ کرا غلی دی لیکن جدا ورژن نا جو پڑے لکہ هدف میں خیر کا مطلب آغا چھے ورطا ویدی ورژ یوزج نا تیر شو کانا لکہ هدف زمان حال ہے کم شاید چھو ترکیہ کے پریکٹس کی گئی فرزن اگر گورا پدی بانی دوارا اگری کولا خوشو کانا جدا فرق لری خوزا آغا خبر اپری دو سٹیٹون مسئلہ این انم داوز مسئلہ ماری سنگلی لستو چھے شمس تبریزی چې کوم یو مولانا د نډیر انسپایر شو هغه مثلا پیریو مریدی په مغه خپل صوفیزم ترتیب باندې دوی مخ کیږي یا ورځ د سیرازی چې دا مولانا د شمس تبریزی نه پختنه کوي چې ته ولې ډرینک کوي مثلا ولې الکول کنزمشن کوي ته ولې شراب څکي صفا وي ما دا ورته وی چې خدا ولې حرام دی مولانا دغه شمس تینه پختنه کوي بیرته مولانا ورته جواب ورکوي چې دا ځکه حرام دی چې مثلا دا په عقل برداشت شي کما خپل ریئل سلف چې دی تا صرف شعور پاتې کیږي عقل نه خلاصي دا وی ښه چې یو څوک اسکی مثلا اوبو غوندې تاثیر پینې کوي زه ریګولس کوم هدا عقل لږ تغییر راغی راکي مثلا یو څوک د اوبو غوندې اسکی چې هغه کوم شي د پاره چې دا مثلا الکوهل جوړ شوی ما باندې هغه تاثیر نه کوي ما ته ول مثال راځم اوس کنه نو لکه دې هدا پورې هغه ډېر داسې نرم مزاج غوندې اسلام ټایپ دی نه اوس که یو څوک جسټیفیکیشن دې ورګي اجازه په دې خبره باندې ځان تعالوم یا وي زه مثلا چا د تاوان نه رسوم دې کې نو خبره زه وکم دا دا دومره ګپ څنګه راغی دا ګپ دومره دغه دوه خبرې دي عمومی منگ دو نظریات لرو یو سبجیکٹیو دی یو ابجیکٹیو دی خبر صحیح شو سبجیکٹیو ستا شخصی موضوعی نظر دے چې هر څه دی ویلې هر څه دی وکړل ستا په نظر باندې صحیح دی صحیح شو یو ابجیکٹیو دی ابجیکٹیو چې نه بدلیدونکی حقیقت کې جاړې کې خان دی همداسې دی اوس پوه شو مطلق راغلی دی مطلق حرام شو دی کې اوس راځو په مکتب په وخت کې من مور ویلے چی آبجیکٹیو دی مکتب تا بزی جاڑ خان دیار سکی خبر کورسونا بس سبجیکٹیو ہوندی ہو وشو اس رازو بعضی مسائل پہ اسلام کے آبجیکٹیو لی حرام دی شراب دے خنزیر دے بلش دے کستا صحت گٹر رسی نرسی دا ورس انسانی دلیوں تے اڑان دے کے ہوتا لیکن آبجیکٹیو بھی شراب حرام دی پتا تاثیر کیوں کرنے کئی دیکھ نور بحث نشتے دے مثلا موز دے اس سمدہ موز آبجیکٹیو تا پتا فرض دے مریضی کہے بے سفر کی کہے بے
ویدی ویخیگی که به لارکی که به ناستی چی به هر حالت کی چی به هر حالت کی تو بخبر موسکی آیا به ناستی که ولش خود را دی به ناستی کم که بی خود زنچ پیشاره کی پیشاره به که دریگی سعی موسیکه لکن دکی دانش اشتاد تا حبیبی موس ماف ده یا و حالت کی موس تو ماف کیگی خودم زنانو تا چی هاگا که ولش بیت بیا قزایی او به قز زنانو تو پاگا وقتی چه وی به حس بانی موس بیت نرتا وی لکن روزا بیت تو کی یعنی اوبجکتیفلی اوی تو ماف ده متوجه سبجکتیولی نه صحیح خبر اوس کته ویز سبجکتیولی الله ته عبادت کوما او دا موضوع من موضوعی پریدو ته بوځ دا بهتر ز الله ته یو خط لیکم وی لیکم بل بوځ نو روز شراب سکم حضور می پاک ده نو دا به یو جیت یو من یو درازی خلاصو چې بیرته بندوی نشو ایرشنل جسټیفیکیشن یو درازی من خلاصو چې بیرته بندوی نشو هم دی بن کرشن دی تباشو چاول ما خوب ویل دو چې جیزس دا خبره کوله چاول نه ما خوب ویل د سې ویلې ا خوب ویل کتابونه کې ولیکل شل نن اغه وی زپ یو کے کې په سپیکرز کارنر کې که وختو می چې سمان انټرویو کوم په ټول یو کے کې می تقریبا یو سات ګرځیدم په میز خار کې ما یې سمینو پیدا کو ټول ایت از شو زګو دا ان راشنل مذهب جوړ شوی دی متوجه یې کنه نو کوم دین تم دا ش خلاص کو اسلام ته نعوذ بالله مخلا حق من لو خلاص کو خلاص به نشو که سوګم دا کو شو کی نو ځان ته ډیر مشکلات جوړ نسبت حل لا عین نم دغه سی او خبره ما میو چاته او ځکه بیا بیا دا کلب هاوس یادوم زه مخبل پنوم نه دی انټیټی پټګړی زدا غي د وژن باسه خبره ګاډی ډاډ کول شم هم د سی او باسو اغیم دا خبره وکړه چې ګور زه چاته توان نه رسوم دان کوم غن کوم اخو به له خبره ده او ته څنګه نور خدا نه ده کنه مثلا اسلام کې شریعت کې نور مدانه ده چې ته کمپیریزن وکړې بل چا سره چې ولا رسوم نه وژن دا غلطه ده لیبرالزم مارته څو ویلې مارته دا ویل چې مثلا یو شی ده د انسان د مغز نه وته ده یو شی چې د ډیواین د یو انټیټی د خوانه خدای د خوان لیکل شوی دی هغه څومره د دې بل سره فرق لري او دا مثلا د انسان والا خو ورځ تر بری بدلی کنه نن درته یو خبره کې سبب بل رقم وي هغه ثابت دی یو ویریبل لرم یو کانسټنټ لرم نو یو شی چې د بر نه راغلی دی خو 100% چې هغه کې ستا فایده ده هغه تا لپاره جوړ دی چې درته وایي مېز کې خبره مطلق ختم شو نو ما دا شی ورته زه غواړم درې مثال وړاندې کوم چې دغه موضوع واضح شي تر څو پر بل سړی نه به دردومه دې د پار چار څو کوم صحیح دي لنډ باس دا دی اول باس که ته په دې قانع یې چې الله سبحانه وتعالی حق دی او خالق دې ټولو کایناتو کیدی شي دا کوزموس ټول ملټی وی ګلکسیز ټول پلانټس حیوانات او نباتات د سین نه بره ولاندې په هوا کې دوی خالق کیدی شي او اگزاکټ ماتماتیک انټلیجنټ ډیزاین ته جوړولی شي بیا ته په دې قانع ته خو نظام نشي جوړولی دا خپل لوجیکلی ډیډکټیولی دا خپل غلطی اول دویم ته څنګه پوهیږي چې کوم کار ته کوي هغه جامعې ته نقصان نه رسوي درې مثال به ورکو د کورونا وایرس شو تقریبا ملیون هاو مسلمان ووژل یو کس کیناسو زه بیډ بیکس خورم هیڅ مشکل نه چا تاوان نه رسوم زه خورم نو پستا پیسه زه خورم ته وایي حرام دی هیڅ حرام نه زه خورم تا تاوان رسوم خپل کار کوه و دې خورل ټول دنیا به جنجال جوړ کړي دا ستا لیمیټډ فکر محدود فکر ته چې چاته وان رسوم ا پاسل کې توان رسې دوی هم بغیر پکشر باندې معلوم ده هم جز بازی چاته وان رسوم تر عزیز رازیم ستا پکې شار دی وې زو تر رازی چې دا وي ګیره زما واک دی ملاک نه ژوند زما واک دی بلچا وسر د باندې باس کو چې ته هم جز بازی کې تا اولاد نشرول دی معلومیږي چې ته ځل جامع باس کو مستا ته ونو وجود دی تان دی ولا نو مرزو سره غوزیږي غد مرزونه ډاکټر باندې فشار رازی یو ډاکټر ته لین زیاتیږي اولاد نشو له اکانومي خرابيږي په هیلث کیر سیستم باندې بوج راځي په دولت باندې دولت کې آرمي کسان کم دي یعنی زه کولای شم یو غټ لیکچر ورکم چې سوق هم دا وای چې زه هر کار کوم چا تاوان رسومه اول خو تخبل ځان تاوان رسې د خپل اسلام کې حرام شو دویم ته اصل کې محدود فکر لري او ته نه پويږي چې ستاسو عمل بل تاوان رسې زنګر ته ما په اسلام کې من ټول انسانان چې یو سره یو ځای یو ورونه او سره خويندې یو حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم موز ورکاو چې بیت موز کې ټاکنه شله و تاسو کوم کس یو داس نه کړی چې یو کو صحیح او داس نه کې ما باندې تاثیر ورزی کی په یو جامع کې نو داخله پرې ځندې ولا زناګانې کې او شراب خوري او بل څه کې بل څه تاثیر نه ورزی کی یعنی پودکاست نه غواړم چې د باندې جدا من کول دوه ساته بحث وکړو چې تاسو څنګه عمل په جامع باندې تاوان نقصان رسېستا ګناهونه
د وجود اباس کې دي بالکل او دی ال جی بی ٹی کیو عموماً ما چې څومره لکه مطالعه وکړه یو مین هدف دا رې دوی ډی پاپولیشن راولې ز فکر کوم چې مطلب نفوس زیات شي یوز لیس کلاس کمیونټی بالکل کمیونټی جدا شي کمیونټی جدا شي اوس خصوصا ما ته کوم وخت کې د شي مان ډیر زیات اور شي د مبزر مې کوم سوچ کله هند خپل آرټیکل لري کو شاوخوا 15 سوال اس کال زیات غوي وخت دغه مبارزه وکړم جسما ځانو لیسبین دا ټول ال جی بی ٹی کیو لیسبین گے بای سیکشوال ٹرانس جینڈر او دا ټول ډیر مبارزه باندې په اړه کې د هند نفوس ډیر زیات دی او دا ډیر مشکل لګي هغه نه بغیر لاند مثال دا دی دی کمیونټی کې یو ممبر ته خیا چې د هیومن رائټس ته ولاړ شوی دی د دولت په خلاف درېدلې یا مثلا د یو چا دفاع ته ولاړ شوی دی یو ځکه خپل ژوند قربان کړی یا خپل تکلیف کړی وي راځي کې کوم کمیونټی سره فند رائزینګ کړی وي یا یو ایتی سره ته خیا دی ویچ از او زما دنیا بل هغه نن ډیر مهم شی دا چې یو خبره څوک په نظر کې نیسي چې دا مطلب بایولوژیکل نه دی دا شی کنه د دوی ټول خبره ټول په مزغو کې هیڅ چا دا پروف نه کوي چې دا بایولوژیکل نه نه موږ مسلمانان د ال جی بی ٹی کیو ګنا لکه د سیګو سره شرابس کی موږ حق نه لرو چې سره هم جنس باز دی په حیث مسلمان ته لاړ شي یو خبره فزیکی حمله وکړي دا ست حق نه دی دا د سټیټ حق دی اسلامي نظام دا فیصله وکړي یعنی تنش کو ټول اسلام لاس کې واخلي ته اوس سره خپله څنګه رویه کې آیا غواړې دعوت ته ورکې که ځان ته نه لري کې ستا خپل حق دی ستا خپل کار دی لیکن دا به زه واضح کړم چې دا ستا حق نه دی نه جواز لري چې سړی هم جذبات دې دپاره ته مسلمان یو یا وولو یا وهو یا وټکو نه ته کولی شي چې اتورټي خبر کې او هغوی د قاضي څه فیصله کې قاضي به کوي لکه څنګه ته حق نه لري دا بعض شیان دي موږ بعض غواړو اسلام ټول ځان لاس کې ونیسو رمبونیزم شروع کړو رمبونیزم خبرې کنه مشکل جرمنی کی تو اجازت دولت کو اجازت لیکن عقیدوی یو بل نه وکړه چې عموماً اسلام پال او اسلامي خلک کې هغه په خصوصا کمیونیست باندې یا په سوشالستانو باندې یا سوسیالستانو باندې هغه دای چې مثلا کچیر استاد وي چې دغه د کمیونیزم دغه د پاره ټول جوابونه لري چې یو صحیح ایکول کلاس موجود یاته په ټولنه کې خو بیا ته ګوري وای عملی نه شو عموماً اسلام پال خلک تانی غوند دوی ته ورکې دا شه ګوري صحیح عملی نه شو برعکس بیا هم بیرته دا وای چې مثلا کچیر اسلام دومره ډیر زیات خوي دغه خپل هغه ملکونه چې اسلام ورته کې ظهور کړی دی عربان دي مثلا هغوی خو یو سټیټ د سوغ وي ورته مثلا خو چې صحیح اسلام هم پکې او هغه د مترقي مي نو هغه بیرته دا رقم ته هیڅکله نه شو کولی چې د یو فلسفي د یو عقیدي فیصله په محدود وخت باندې وکړي اسلام څنګه چې ویل کېږي همداسې تطبیق شوی دی همداسې سټیټ یې درلودو همداسې نظام یې درلودو نن سبا چې موږ بغداد ولولو یا مثلا د مسکت ولرو یا نور ولولو چې کوم تقریبا په یورپ میډ ایول باندې ټایم کې وو او اسلام په اسلامیک کم کنټری چې موست پروګرس کنټریز وو په شمول دی په انګلستان چې کوم کینګ وو کینګ الفرد په ویسکس کې هغه په احترام دپاره په خپل ګولډ کوین کې به د مسلمانانو عکس لګاو یعنی نن چې اسلام کې دا مشکل دی مسلمانانو کې دا مشکل دی دا دین د اسلامي عقیده خرابه ده از ا پرنسپل از ا پرنسپل اسلام تطبیق شوی دی از اټ از او خلکو ریزلټ لیدلی دی نن هم چې تطبیق شي بعض یې تطبیق شوی دی بعض هم تطبیق شوی دی او خلکو ریزلټ لیدلی دی راځو کمونیزم ته کمونیزم از ا پرنسپل ان امپلیمنټبل ده متوجی از ا پرنسپل ان امپلیمنټبل ده دا باندې کول شم ډیټیل باسو معلومدار خبره ده خپل عموما لیکن سل شاو فاصل مليون خو هغه خپل دغه کوم خلق خراب کړل اخو مرشول په کنه باس ته چې کول شم کو سو به خپل دوی چې لیکلي شکل کې شي وي چې دا لري هغه سی هغه سی عملي نه شو یعنی نو مثال چې نه اسلام شو دی اسلام چې تقریبا سل فی صدا نو تقریبا نو سل دوی به بیرته د سوې چې مثلا دا دومره خوي ول خپل به ته ما خلک نه کوي یو خبره به ده کنه نن فیصله ته مکه وکنه چې تکل یو یو فلسفه لولې فیصله په نن باندې دا وایم برایت ایرا ونه یو وخت تقریبا برایت ایرا کوم وخت ودی لکه خصوصا دا د دوه کاله په دغه کې وشو ان د لینن نه لینن په وخت کې استالین وخت کې کوم برایت ایرا وخت خیر او استالین خو اپروچ غلط وکړ نه لینن په وخت کې سب لینن په ټول جنگونو سمره کسانه ډیر زیات ډیر زیات دا چې کوم وخت نور سره استالین زه تاسو مثال درکم محدود ګروپ چې په حالت کې وو اخو ترش منلای
مونږ محدود کو بحث کو مونږ چل دی دی امپراتوری بس کو اوس راز زمون دا خپلو کې دا کمیونیزم ان کنفیوز دی اوس لکه خمس سال لاده د کمیونیزم د پاره مثلا مارکس خصوصا ما ډیر زیات لوسته مارکس ما ډیر زیات لوسته د مارکس چې خپل د کمیونیست مانیفیسټو چاپې دو د 10 کیپیټل چاپې دو د خپل کیپیټالیزم سیف کو دا خو د انګلز د پلار هغه د کاټن فابریکونو د روپې راغل نو څنګه یو شی چې خپل وی مثلا یو سو چې څنګه میلیونر شم کتاب لیکلو په روپې سره نو چې دا چاپ کی خو چې د پوی د څنګه میلیونر شي اول ته میلیونر شي کنه امغه شی شو هینس پروفډ مثلا کیپیٹالزم سیفڈ کمیونزم کیپیٹالزم خوب یو اکنامیکل باس دے منچ اسلام چی کم باس کئی حقا ٹول انگل نر تا باس کئی کمیونزم ہم چاندیر اکنامیکل باس دے یعنی اگوی دی نور سوالی جوابو نیشی ورکا والے لگا سچ ما مخیر تو سوالو مهم سوالنا بل پخپلا پا کمیونزم پا کور ایرا کی یو ملین مشکلات اخپلا درلو دل پا حیث وقت کی دیونو درلو دل چی اگا کم عقیدہ دوی لری تطبیقی کی په افغانستان کې یو پنځه شپږ کسان په خیلوس یو سر لوسی کړي وو او اوس پورې خلک عکسونه اچوي لیکن هغه محدود ټاپ 1% هم نه و ټول افغانستان په کوم حالت کې وو متوجه یې کړه چې یو 50 جنیکیان چې کابل ښار کې په خیلوس او دې لپاره موږ ترقي وکړه جالبه ده ماته بیا ولې ملیون څلوېښت ملیون نور نفوس په کوم حالت کې وو دوی په ډیموګرافیک کې نه راځي دوی په نفوس کې نه راځي که هغه پنځه شپېته جنیکیان په نفوس کې راځي همدې ته په سټارلینګ او لینن او دوی په وخت کې په سوویت په وخت کې دوی په کوم حالت کې وو سومره دوی عام قتل کړو څوک چې په خلاف وسنس شو سره کول یعنی چې موږ اندازې اپروچ یعنی دومره ورته سافټ نو مارکسیزم لینینیزم کوو ګورو دا غیر سومره سافټ نو هغه د دې د وجه چې مثلا مارکس دومره قرباني ورکړ ټول کارونه بیا دغه د مرګ نه باد شو لیون دغه سټیټلس مړ کیږي مثلا هغه بیا هغه اته کسان ټول دغه مرګ په وخت خوا کې نه کسې دا خبره ده څوک د خوا کې وي کنه وی لیکن از پرنسپل دا خبره کنه چې دغه خپل یو سافټ ورژن دی دا بیخي نورم حتی چې څوک ستاب خیر دی بیخي فکر کوي چې زه صحیح منو نو صد په صد صحیح من نن دي کنه او بالکل خو دې کې یو شی بل چې مثلا زه خصوصا ام بي اس نه محمد بن سلمان نه انسپایر مخ کینو انسپایر مته نه هغه په دې چې خپل په خلکو ډیر زیات لیونی مې ډیر زیات دغه دی ورته ژمن نه خپل خلکو ته خپل هیواد ته هغه اوس په دې حقیقت رسیدلې مثلا چې سیستم د دنیا رینیوبل انرژي طرف ته روان دی زه باید په دې نورو برخو کې کار وکم مثلا د خمس سال د نیو مغه مثلا لاین سټی دا چې په ویزې په عمرې باندې بندې کوس له خان دي اجازه ورکا خو دا شی زه تاسو ته کنه ولې هغه دغه افکار لري اوس مثلا ولې زمون خلک سعودي والا غوندې سوچ نه کوي ولې باید مسلم خان رو غوړ سم هم خپل ترقی ده خبره ده کنه اسلام ظهور په سعودي کې کړی دی صحیح نه نه اسلام ظهور په سعودي کې سعودي په 1925 جوړ شوی دی خا خو چې هر شی یعنی اصل په اړه نه نه سیستم دنیا ته راغلی 1925 کې سیستم څه شروع شو خبره ده چې بعض خلک وایي کنه هغه یو ډیر خسته بیتم دی اسلام چې د جغرافیکلی لیمټډ کې اسلام یعنی خوش سعودي په 1925 جوړ شوی او سعود فاميلي غن اورس سره غلی ده و سره د محمد بن سلمان نه محمد بن سلمان یو خې اگزامپل نه ده نه به کوم طرف نه اکسپیر شوی اوس خبر هم دار مونږ باندې به باز نیو کم کوي دي سودو لبرانان وای بس د محمد بن سلمان خپل پلان جوړ کړی وړي هغه ته د وژنه جوړ مثلا لکه کوم غواړي شه ده اقل خپل خلک دنیا سره برابر کیږي تدار ته وای یعنی خبره ده یو سټیټ هغه وخت کې اوریدل کیږي چې دا سټیټ اکونومیکلی خصي پاور ولي او په دې اړه مسلمانان ترقی صرف په دې دنیا کې نه ګوري دوی ترقی د دې دنیا ضربه اخرت سره هر هغه څه چې تا ته په دې دنیا اخرت ګټه لري درکې هغه ته مسلمان ترقی وي که څوک د په دې دنیا کې ترقی او په اخرت کې تعذاب دی هغه ته مونږ ترقی نه وي زه ته مثال درکم راځه یو مثال دی یو بس کې دوړه ناس یو موټر نه تیری وو زه یو اسرائیل ته ګورم چې خیرن کالی اغوستی دي او شکېدلې کالی دي یو همسایه لاس کې دی بوټان یې مشکل را روان دی ته به سړی ته څه وایې چې دا سړی څوک دی څنګه دی غریب بیکګراوند نه دی یعنی بیکار کار نه کړی فاینانشلی جوړ نه ترقی نه کړی لکه مخ کی سوچ اوسړې ده نیواله په دودري زرا اسکرې د کور مخ ته لاړ دی بنگل دا سینو نه هر څه د خپل دی هغه ته چی وې ته غټ بیوروکرات د کمزې کی چیر غټ ډیپلوماټ دی چې ته ته ولې شغه ترقی افته سره کتاب ته دا کم بنگل سره دا فرعون او دا روان جو د موسی علی السلام نو بیا ستاد ترقی او کمه بي فکر مکمل بدل شو صحیح نو موږ په دې دنیا کې خپل ترقی په دې تعریف نه کو کوم تعریف چې محمد بن سلمان نن کوي هغه مقیاس غلط دی یعنی عموما هغه چې شي جاند از کوم مقیاس غلط دی متوجي من به ترقی ډیفاین کو ترقی زمون شي دا او دا ډیر مهم موضوع ده او زمون ترقی به دې دنیا په لمیټ نه وي کلمه چې د مسلمان تعریف نه ده محمد بن سلمان دی وکی کلینرشپ اسلام کې حرام نه ده ریکنستراکشن اسلام کې حرام نه ده لیکن بچونه خوځ د ساده ول مکه مدینه بندول
او خل په کنسرتونو جوړول او نره خزه به ډانس کول د اسلام کې حرام دی چې کوم شي کار خکه یغه ته بیت خیر وي او کوم شي منفي کې غته بد وي نو به انرژي کوم غته خبره نه ده انا من خپل اوس پلان لرو په دقیقه ته تل مختمی یعنی من خپل پلان لرو په لغمان کې 500 جریب از مکم نیول چې منګل ته د سیو پلان جوړ کو 500 جریب از مکه کې لیکن بل سلمان چې بلینز اف ډالرز لري او غو په دې پویږي چې مثلا زما اولډن خدمتږي موټر چول الکترونیکیږي نو غو بل جوړي کوم شان چې خکې د اسلام په شریعت چوکاټ کې دین دی راته به خو وي کوم شان چې بد کې راته به بد وي لازم تعریف هم سمه زمون یو طبقه به په کډا وي کنه چې اوس مثلا ګوره اس اولنی مسلمانان هغه مونږ تر اوسه راغی هغه چې به دومره ټیټ نه دريږي یعنی مثلا وي ما او تا باندې خدای چیرته یې خلک اوس نه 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 دا خبره غلطه ده مثلا مخکې ولې چې دلته اول او اخر مسلمان نشته ده اوس په دې پوه شو خبره بیرته ډیر یو جالب موضوع تر اغله نشنلزم پورې کنه خبره کوم اول خو زه تاسو ته ویلو غواړم چې مثلا که چې د نشنلزم او پیټریټیزم کې څوک کنفیوز دی بیسک ډیفینیشن بیسک فرق هم دار دی که چیرې یو څوک وایي چې زه د خپل هیواد ګټه ما لپاره د بل چا نه د بل هیواد نه مخکې درېږي دا پیټریټیزم شو وطن پالنه که چیرې یو څوک وایي چې د بل هیواد لپاره نفرت ما ته د خپل هیواد ته مینې نه مخکې درېږي دې ته موږ پیور نیشنلزم یا هغه سره چې ورته وایي ملت پال عموما دا فرق شو اوس خبره موږ اسلام کې نشنلزم شته سمپل بیخي بیخي نشته اما غ د اخوانیانو دغه موضوع شو کنه مثلا اخوان نه اوس زوت اوس مثال درکم کنه یو خبره چې په اسلام کې دا ولې بل چبل به وتړو په اسلام کې نشنلزم نشته دا بورډرز ټول یونایټډ کینګډم او کلونلزم په وخت شروع شو کلونلزم راغه او دا کورونه موږ سره وکړل نه بیوبل په جنگ چولو هم دا پرنسپل د نن موږ تعقیبو هم دا نشنلزم په یورپ کې نشته کدا دومره ښه شی به خپل بارډر جوړ کړی وای کنه زم خلدانو مته وکړی وو ولی پینزیش ملکونه پاروپا کی ماته او چا قصه کوله جزاره خنا پینزیش ملکونه پاروپا کی یوم بارډر نه لري ټول بارډر لیست دي او مسلمان دی بارډر یو قسم خلدارنه چولې دي کدا دونه خوندنه که تاسو ول نه کوي ولی په کانادا امریکا کې بارډر نشته دی یو په خپ امریکا کې بل په کانادا کې کیدا خو غو پی دا بدختی ده خوندنه موږ ته جوړه کړی ده پاکستان افغانستان سره جنگ چولې دي او پاکستان هندستان بنگلاديش سره جنگ چولې دي حتی دا چا چې زمنګ دا نقشه چولې دغه بيخي دی روجن تر غلنده انګلستان کې ناز زمونږ ته نقشې چې کوم یو کوم څنګه تقسیم شي ځکه چې دا مو ته په تبي دي پاره سعودي او قطر او دا ټول په یو بل سره جنگ کیو نه دا مو خبرم دار کنه هغه د دې فیزون نه تیر شوی یورپ کې چې اوس کوم رقم جهالت تیر شو فکر نه کوم عرب خو سکه چې په دې دنیا کې بنی تیر شو هغه جهالت هغه د دې فیزون نه تیر شو اوس حتی یو چاره ته قصه کوله کې پوتریش کې وي یا جرمني کې په کوم خار خو دو کته نېشنلست ورته وي هغه د سیران ایران د تګوري تخ ماته کنزله وکړه دومره بدګنی زکه دا خو مثلا ټول فیزون نه تیر شوی هغه موږ نه اجازه راکا هغه موږ نه زده کړی دی او په ځان تطبیق کړی دی هغه دی هغه دی د کونسل سیستم دی هغه دی د سوشل سیستم دی هغه دی بورډر سیستم دی کی یونین سیستم دی لیکن نن موږ هغه جهالت طرف روان یو هغه ته راغلی موږ طرف روان یو فکر نه کوي په مال شرایطو کې ډیر معلومدار ډیر سپیسیفک سرکمستانسز کې دا د درد دوام کې مثلا بعض زمون خپل افغانان په دې عقیده دي چې مثلا د لیول د نشنلزم موږ ته په کار دی چې د خپل د زمون کم ډیر خراب هم ساه چې موږ ته حواله شوی زه وایم چې زما د ملک دم مثلا ستاده هوا د ملا نظر شرف ورته ورکوم د لیول تاسو سر نشنلستان دی وای کنه حق او باطل بیت همیشه که زما یو نیک مسلمان ور پاکستان کې دی زبد یو حق او مجد مسلمان دی که زما یو ملحد یو فاسق یو باطل انسان زما مسایه دی زما خپل مور پیدا ورور دی زما زه فاسق دی حق به وي پات شو یو عوام دلته دمبد ولي کمشي ولي دمبد خلې کمره ولي دلته زما خلیفګان ورو نه دور بعد من شادوګان جوړیږي ولي بیت د سیمه مساوات ورکو متوجی رازو د نشنلزم ته نشنلزم څه ته وایي نشنلزم دا وایي چې زه خپل مل ته راضي یم چې دوی هر څه کوي زه سره راضي یم علي ابن طالب د پښتنو شوا که زه خپل قوم خلکو سره مینه کوم آیا دا نشنلزم دی نه نه دی که چیرته ته خپل قوم په باطل کې سپورټ کوي دا به نشنلزم دی خپل قوم ته خدمت کول نشنلزم نه دی ما مخکې ویل کنه خپل قوم سره مینه کول نشنلزم نه دی لیکن دوی په باطل کې سپورټ کول او دا وایي غلطه ده وته او دا وایي چې زما قوم ټول نه بهتره دی دا بیا غلطه امام شافعي څه وایي امام شافعي وایي چې شرک سره الله تعالی شه خو نشنلزم سره مزه دی یو حدیث دی دا به تاسو جالب شي
یو کس چې نیشنلزم کې دا بهتر دی خپل د پلار و د عورت ذات دی په خوله کې ونیسي و دا د غاښ کې اصول نیشنلزم کې دا حدیث خلک سرچ کولی شي. دومره سیریس مسله ده په اسلام کې، دومره سیریس ده. دا واضح ده چې عورت د نن عرب نه بهتره نه دی، یو تور د سپین نه بهتره نه دی، فقط موږ ټول په تقوا کې تړل کېږو. نو اوس زموږ کې احیانا فکر کوه چې د افغانستان او پاکستان منځ کې بارډر نه وای، زموږ ملنها مشکلات حل وای، زموږ ایران سره بارډر نه وای، زموږ تاجکستان او افغانستان سره بارډر نه وای، او ټول یو مسلمانان وای. فکر نه کوي چې موږ به اقتصادي سیاسي لکه څنګه چې مخکې قیو قیبه وو. خو پښتنه هم همداسې کېږي که نه، چې هغوی څنګه کولی شي جوړ کړي چا دي. نن باید یو جدا نراتیو باندې بحث وشي، نه په دې بحث وشي کوم سیستم موږ ته خوښ وکړ څنګه تقویه کړو. موږ باید په دې بحث وکړو چې څنګه اسلامي سیستم ځان باندې تطبیق کړو او دې جهالت نه ځان وباسو. خو فکر کوئ چې په یوویشتمه پیړۍ کې به دې دغې اوس مثلا تاسو چې د یوروپ مثال ورکړو، رښتیا نه هم بیخي خصوصا ولی نه کامیابی و پدیش کی مسلمان دا پختنه غوی نه وکای اخوانان نه نه مثلا ټول مسلمانان من ولی د سمش کولای چې به پاسپورت دې مسلمان مقتلای یو یونین ولی من نشو جوړ دلیل دا دی چې من اسلام تطبیق کوونه په ځان اول په خپل ځان اسلام تطبیق کما نو بیا دا مشکل هلیږي جامع پر ورس سبا اس کوه من ډیر باس بدی چې خلص نه اسلام کو نه خپل ځان څنګه اسلام کو صحیح بل یو ډیر مهم دغه لکه میوزیک باره کې یو خبره ده اینه چې ما مخکې ویل بعضې خلک ډېر دا موضوع لایټلی اخلي بعضې حتی دومره وایي چې څومره د دې په تحریم کې او په حرموالي کې دا دغه راغلي دي دلایل راغلي دي کېدای شي دغسې یو څه اوسیم چې یو حده پورې دي څوک دا شی تعقیب کړي. اوس مثلا بعضې خلک ډېر یو جالب دغه کوي جالب کمپیریزن کوي یو مقیاس ځان ته برابروي یو د یو دغه په لحاظ باندې مثلا کمپیر کوي دغه حالت سره وایي فکر کوم بعض یو شرایطو کې داسې شوي دي چې ماشومانو به چمبه وهل او چې نبی علیه السلام ورته نه دي ویلي چې تاسې دا کار مه کوئ. اوس بیا هغوی داسې یو رقم ربط ورکوي چې بعض شیان چې مثلا اسلام کې پخوا وو هغه دومره ښایسته ټیټ ټیټ اډوانس شو. اوس مثلا موږ ته راغلي چې هر یو مسلمان ځوان یا پلار دې خپل اولاد ته چی وښیي، مثلا چې تیراندازي دې وښیي، اسب سواری ده یا لامبو ده. اوس که زه په دې زمانه کې په یوویشتمه پیړۍ کې زه تیراندازي یاده کړم دا ډېره زیاته بې فایده، خو هغه به موږ دلته دا قیاس کوو دلته چې د دې هدف دا دی چې زه باید نښه ایشتل یاد کړم. اس په زما دی وخت کې نه پکاري یو څوک ما سره ډېر ټایټ ایم وی کې جنگ کوي زه پاس په جنگ کوم معلوم دا راځي هغه ما باندې ډومینټ نو می قیاس خبره ده کنه سوري قیاس خبره ده هغه هم د قیاس ورګي چې کچيري دا دغه میوزیک پاتې او په غیره کې چې بازو قومونو لري نه کو دا شي نو کې دی شي چې موږ د دې شي د پاره د سیو لیجیسلیټ کو دا موضوع چې مثلا د کوم اډوانسمنت هم شته خو ټایټ باید دا وورو مثلا ډیر خیال دی ګوره کنه کومه ګل ناراضي سمره جالب دا دا ټریک دی سیوانو دی سیوانو چې ستا پیغمبر چې ترې وفات دے پہ خورہ کے دے زما پیغمبر چیرتے دے پاسمان کے دے چا پیغمبر بہتر شو وہ نش دے سکھ آسمان کے دے بہتر سکھ پہ خورہ کے دے بہتر دے دادی سمیان ٹرکس دی ستا پیغمبر پلانا پیدا شوے دے ہاؤ زما پیغمبر صرف مور نہ سکھ بہتر شو دادا وہی ٹرکس دی چمنگا مسلمان باز وقت استفادہ کو میوزک کلیئر کٹ جواب حرام دے یعنی دا بعض شان جو خلاص موضوعی دی ٹول رازو دا موضوعی دی اس رازو دا دفت شو هغه ماشومان چې بالغ شوي نه دي یا هغه جنګان چې بالغ شوي نه دي هغوی کولی شي ووکل شو فقط په خوله باندې چې کوم آواز جوړی نشید بیکګراوند کې شوي دا جواز لري. لیکن زه په دې عقیده یم چې میوزیک کلیئر کټ حرام دی. د سوری لقمان شپږم آیت خل لوستلی شي دا په کوم وخت کې نازل شو زه شپږ و دلیل تا وړاندې کولی شم سایکولوژیکل چې ولې میوزیک حرام دی که لنډ جواب غواړئ کوئ تفصیل درکړم مخکې تللی شم چې رښتیا خبرې زه خپل هم ډېره اورم کنه یو زما او دانه دی چې په صرف په حرامیت به ګوته بند کړي. یو دفعه ټرای وکړه چې مې اورم زه چې کوم ځای کې میوزیک اورم سر به دردېږي. خبر هم دا چې لکه مور سره دومره ایوالف شوی مور سره کنه نور ډېر ماته یې زه به تاسو خبر وکړم. ښه زه په پونتون کې وم پونتون کې وم زه په دې پوزیشن ګرلفرند ساتل حرام دی. زما ټول انډیوالان ګرلفرند درلودل ډوډۍ ته هم ځان سره بجنی کاندرا اوسلې بل ځای تم بل تم چون زه یو سیکولر پوهنتون کې مې درس ویلی دی. یو وخت کې زه په دې فکر شوم چې ګرلفرینډ بودن خو یو د ژوند یو ضرورت دی ته به یې تو دنه ولرې. زه په دې عقیده شوم
نو بعض وخت ماحول دی خراب وي ته فکر چې دا کوم شی دا د ژوند یوه برخه ده د روح سکون دی دا دا دی زه تفصیل دپاره بله ویډیو جوړوم ما د جالب هم دا دی که مثلا یو څوک پکې ځان رسټرک کوي اوس تاسې کیدای شي د افیکټ نه بیخي خبر هم نه اوسي ماهر زین ما ډېر زیات اورېدلی ماهر زین یعنی داسې یو ترانې هم نشي سمي یوسف دی نور دی سمي یوسف خو لږ پخوانی او ماهر زین بیا لږ نور هم دا شی کوم دې چې کوم ووکل میوزیکل انسټرومنټ بعض هغه بیا وایي چې مثلا صرف ووکلز دی مثلا ترانه د میوزیکل انسټرومنټ دواړه ورژن لري هغه هغه صحیح دی چې څومره ناشید دي دا دواړه ورژن شته مثلا کنه کوم اواز دا کوئی دلیل شعر دی چې ته مثلا کوم مسعود کورتیس دی سم یوسف دی خپل ماهر زین دی یا آی آر اف کې یو دانه او درست ډاکټر صاحب ذاکر نایک خوا ته لاړو اول بل چې عبد الله بیگ نه خپل صرف زین می زین شی او بیا چې یو مانته نو ساوث افریقا نه ده ساوث افریقا سړی کړي په لیک زمون کنداري او په لیک دي نو هغه بیا دا وایي چې موږ ضرورت زین بیکا زین بیکا زین بیکا زین بیکا لکه زمون وي ضرورت لرو چې یو میډیم ولرو د خبرو کولو لکه نړیوال مثلا یو ژبلري د زین بیکا نه شنو صحیح دي اخو صحیح اوس مثلا ماهر زین فرض ماهر زین باز میډیم دی تاسو ما د پیغام رسولو ګوره هدف زما پیښ دی بیرته ته نشي کوچ غلط هدف ته ستا اولاد رول هدف ته ته خو ته جواد کو اولاد ته رول دا صحیح هدف ونشبي خا ته یو صحیح هدف رسول لپاره ته رونګ مین نشي استفاده کوله ته به صحیح هدف پر صحیح لار استفاده کی بس اخرنی شی بی دی یو بل پختنه چي دوباره په تفصیلی یو پودکاست بلو کوم چې ولی میوزیک اسلام سره صحیح ان شاء الله سولو ډیر خوندم گئی سولو پودکاستونه چې رختیا غوي زما ډیر خوخی اخرنی دغه دی یو دا چې تاسو فکر کوی اخرنی هدف چې په افغانستان کې لګیار یوازې قمر خبره نکوم دا ټول به پدی یو توانی چې په لانګ رن کې یا ریسنت وخت کې به دا فقر او یا ختم کې دي نه کوم هدف چې دا وکړل شي ولی ځکه دوی سیستم نه لري نه دولت کنټرول کوي نه دولت ته پلان لري نه دولت سیستم لري او نو دا کوم خیر نه دوی جوړ شوی دوی سیستم نه لري دوی لانګ رن مو لانګ ټرم د پاره یو صحیح لغنه لري کنه تیر ک دو کلن کوم منځ او چاته تیر دو کلن ریکارډ دوی سر نه وی او درته دو کلن پلان دوی سر خیر خو مونیټرینګ خبره شو دوی خپل افورتس ما د لانګ ټرم نخ کاری ځکه اوس یو څوک دی ته ټول عمر فری خوراک ورکوه هغه څه شو چې هدا اقل بزنس ورته څوک شروع کړي نه لکه ستاسو انیشیټیوز کې شته راځه هغه د کونن نه څوک از چې ته له ما هغه دغه والا فاتح الله هغه ته نو ستاسو فکر کوم دکان ورته ورکړ یو بل څوک زرن جا خسته نو مې نیولو چل ورته خو دې په ځای چې پوخ مې ورته من اوس ډیر وړ ملي کارو کو چې هر سړی من خیاط کو نو خیاطي کاری بسو ګنټي کار سره بزنس کو سودا بسو بخلی نو اوس هم پلان دی داسې کار نه وکړو چې افغانستان نه بیرون ایکسپورټ کړو یعنې د هر شي لپاره د اوږدمهاله یو پلان دی نه لري ځکه دوی فیلډ دی په دې ښ کې دو درې دلایل دي یو دا چې دوی اریا ټارګټینګ کوم اریا کې به تمن کار وکړو دویم دا دوی ته پلان لري یو خپل پلان ټرک کول نه شي سونه کامیاب هم سونه کامیاب ته لار پاتې ده دریم دا چې دولت صحیح کنټرول دوی نه لري مونیټرینګ نه لري صحیح حساب دی او پلان نشي ورکولی او بل دا څلورم دلیل دولت سره همکار هم نه دی دا اوس خیرین حدونه په یو ملین جنجالو کې دي ځکه دولت سره همکار نه دی دولت یو جدا ارګان نه لري چې خاص دوی سره همکار وي دوی سره کومک وکړي دوی لکه نور غوندي ته چې بانک لاین کې ولاړې زم به دلته ولاړو سم پیسې وستل تا تی خپل ځان ته ورځي خلکو ته وړم بعد ما ته ولوې تر کړ شي لیکن دا نشته دی لکه پریویلیج په کار دی نشته دی یعنی هیز ډول پریویلیج نه شي بل یو شی ډیر جالب چې قمر کې نور نه لیدل کې په قمر کې شته یو خدا 100% ډونیشن پالیسی نه مثلا تاسو 100 روپۍ ورکوي سل افغاني اگر ټول چې په کم یو برخه کې تاسو غواړي مصرف شي غلطه مصرفي دي دوی نور اپریشنل ایکسپنس چې دي د عملیاتي چارو د مخې وړل لپاره دوی به نور ډونران لري یو شی ډیر جالب بل امدانن کجیر څوګو واړي چې قمر په دې دوه مره وخت کې چې کړی ټول بیلنس شیټ لیجر د هر څه تاسو ته چاپی په انلاین باندې کې تاسو دا پیدا کولای شي دا غ شفافیت دی چې یو څوګ د کمیونټي ته افر کوي چې وګوره زه په ما باندې ته اعتماد کولای شي بل موږ درې کلن رپورټ هم وړاندې کوو چې درې کال کوم څور پیسې درلودلې چیرته مصرف کړي په ادارې څونه مصرف شوي چې چم کړي په کم کم ځای کوم کړي دي دا په خپل ویب سټ کې چې هر څه کتلی شي کچیر یو تغییر تاسو مثلا د افغانستان په دې سیستم کې راوړې د قیرینه هادونو د پاره کوم قوانين اول خو وزن دي په دې خبره هم ځکه زما پلار وزارت مالیه کې کار کوي تصدیو کې حتی دا تصدیو ته اوس وخت کې د 35 تصدیو اوس هغه بیچارهګان لګیو قوانين جوړول دا دوه عمر وخت اچ شنو کته تاسو یو تغییر راوستل شي یا باز ډیر میجر تغییرات د قیرینه هادونو په برخه کې د وطن لپاره کوم تغییرات زه به اولین دوی ته لکه سپورت زیات کم اگر بعد څه بیا په اصلاح باندې خبرې وکم ځکه چې فلحال دوی هیڅ قسم سپورت نه لري نه لکه دولت ته که تاسو یو سوسه دي شنز ورکړي چې په دغه موږ لګیا یو وزارت عدلی سره په باس باندې لګیا یو هغه ته موږ ویل یو قمر چکی چې قمر پاک نه هادو بیا راشي موږ تاسو نو چکلس جوړ کړي پیسې یعنی چې په هغه ستادګي من هغه ته ویل چې اول قمر چکی قمر تاسو پاک نه هاد معلوم شو بیا تاسو موږ سیستم جوړو د سیستم جوړو چې هر یو
بنسټ ته باید وګورې چې د 100 روپۍ د کال کې وي څه پلان لري، کوم بخش کې کار کوي، کوم ځای کې مصرف کړی، په درک سره مصرف شوی، دا باید هر چا سره اویلیبل وي. دا عموما دا پښتنه زده پودکاسټ په بیخي اول سر کې دا دوه پودکاسټونه چې ما وکړل کوم ژانر ډېر خوند درکې چې ولولې اوس فیلن شي څه شي د کتابونو کوم ژانر ډېر لولې اوس دستي چې شي ژانر څه مقصد دی فکشن کتابونه ده نه لکه او کوم یو بار فکشن فکشن نه لولم امدی ژانرونو کې نوې کوم یو نه وتاه ډېر لولې زه چې لولم زما کتابونه په دې معلوم ده ریلیجن نه بغیر یو په انټرپرنورشپ کې وي او دویم په سایکولوژي او په هیومن ډیولپمنټ کې وي کا پروډکټیویټی دا کا ورک اټیټیوډ دی بل دی نو دی دوه کې ما او بل میټافیزیکس کې وي دا فلسفي سره وي میټافیزیکس دا ځکه میټافیزیکي په فلسفي سره وس فلال د یو کتاب لولم ایموشنل انټیلیجنس لولم او بل دی یو میتس کتاب دی چې په سمال بزنسز باندې جوړ شوی چې ول سمال بزنس فیزیک پیل کیږي ما دا دونو دی باندې ما ریسنتلی دا هو کته اصلا یو کی سټډي و بیا غینه کتاب سٹارټ اپ نیشن د اسرائیل لغای خود له چې دوی څنګه دی هتا ورسیدل چې هر څوک څنګه یو بزنس لري امریکا سره په دا نمبر پاور فل څنګه شو ډیر جالب کتاب او امریکا فاندینګ ورکو زکه ورسیدل دا خبر دا خیر خو چې فن خبر هم دا د یوټیلایزیشن په خبر راځي کنه هغه هغه امریکا هغه یوټیلایز کول شي هغه خپل یوټیلایز هغه د کتاب نو د سٹارټ اپ نیشن ډیر جالب وو هغه سٹارټ اپ نیشن دوی بس د مون لیکي پروپاګاندا د پاره دا به تاسو پوه شئ یو سافټ پروپاګاندا دا یو هارد دا بیا یو ډایرکټ دی یو انډایرکټ دا به سافټ او انډایرکټ پروپاګاندا کې راځي صحیح کنه سٹارټ اپ نیشن په اصل کې چې دی هغه امریکانو راتلی شي دویم کترا ولا هغه به یورپ وی جرمنز به وی په دریم سٹارټ اپ نیشن انډینز اوس راتلی شي بنگلاديش راتلی شي په کوم فسیلیټیز چې په اسرائیل ته ورکړ شوی دی هغه ته په نورستان کې زمون کې کوم ورکې کې د زمون کړي په سر هم یو ډیر کمپنی غان جوړی کی زما عموما فلسفي سره ډیر علاقه فلسفي کې زه چې ډیر زولم فلسفي اف ساينس لولم او په اسلامیک غفیل کې بیا الغزالی هم لولم خو جنرال میټافیزیکس زنه په همدا وخت کې کني امام غزالی صاحب یاد وای کنه دی فکر کوم کوم کوټ دی چې دی دا ریاضی چې دی دا وای د شیطان دغه دی نه نه داسې کوم دی غزالی چې دی شانتول کیږي او داسې نه دی ډیر خو بس ډیر خوند وکړو لکه عین ما مخکې ویل کنه داسې کوم باز نو چې انټرویو ما ډیر ټرای وکړل چې انټرویو فارمټ ته لاړ نشي چې زه د پښتون حکومت دی د خدای کی تاسو خفه شوی نو چې ما ډیر خبرې وکړل یو بل مننه به تاسو نه پدی باندې کوم یو خو امکانات ما ته پریول چې داسې استعمال کوم دغه ټول خلک خدمت کوي شو دې کې زما پوینټ دا و چې مثلا زه تاسو چیرته دعوت کوم هغه کې هغه زما توان خو پرې چې څومره پکې توان کېږم اغینا بغیر خبره دا چې ما نه خوښ تاسو وخت زایې نه خوشاله ستاسو اغه تاسو مسؤلیتونه خبرو مې یو ځل بیا مننه کوم د دومره مسؤلیت سره مشکل دی په خدمت کې ما دومره مسؤلیتونه سره ما ته وخت راکو ډیر مننه اوس که څه پیغام تاسو لري زما ویورز مو من چې لیبرال ټایپ دی کاوی د چې زز خاص پیغام نه لرم چې دا انټرویو چالدل د اوپن هارت سره دی ووري ځکه دا ډیر سخت اچا د پر چيو ایدیا وخت نه سپ کړی به بل ایکسپټ کی اوپن هارتس اف دی وری اوپن مایندز اف دی وری جست لک او چې په هر څه ویزه پویګم پښتنه کې څنګه پویګم زه پویګم بس لاس دا زمونږ د پودکاسټ دریم اپیزود وکي دیش دا ول خپور شي د دې سره سره چې مطلب پی آر نه دی یا کوم څه د پروموشن خبره نه کچې تاسو غواړئ د ژوند په اړه برخه کې کاغه مثلا میتھس دی کاغه گرافیک ډیزاینینګ دی ویډیو ایډیټینګ دی کاغه فقہ د هر شی دی کچې تاسو غواړئ په کور کې په ناسته باندې ځان لپاره یو پرسنل کورس واخلې هغه تاسو کولای شئ د یو لرنر د ویب سټ څخه وکړئ دوی د سبسکرپشن مختلف پیکیجونه لري او تاسو کولای شئ په دې برخه کې که حرفوي موضوع ده کاغه یو ځکه تاسو خپل ځان غواړئ سپیشلایزډ کې تاسو د یو لرنر د ویب سټ څخه استفاده کولای شئ ډیر ښه ټیم ده دوی او ډیر زیات ښه کارونه دوی روان کړي دي چون یانګم ده انل که تاسو وګورئ چې د پندیمیک نه بعد هم خلک لګیاري دا کلچر اډاپټ کوي چې مثلا ورک فرام هومي سټڈی فرام هومي نو دا ډیر ښه اپورچونټی ده په افغانستان کې چې یو خو اول انیشیټیو ده د دوی فکر نه کوم کده چې دنه مخ کې چا کړی یا په دې لیول باندې و توانی کې چې څوک یو کې بل جالب شي چې دا ستاسو غاړه ما دا اوس چې موږ نه سره دا یو لر نه خپل ده هغه ساده ده چې دوی پکې خپل ویډیو غان اډیټ کوي دوی نه ډیر مننه ویب سټ دلته په سکرین کې مخکاري او د سبسکرپشن لپاره هغه لینک هم په ډیسکرپشن کې شته تاسو کولای شئ یو کورس ځان لپاره پرچیز کړئ ډیر مننه زموږ پودکاسټ دلته ختمي انشاء الله سره ځکه انشاء الله